لون الزرع دي زو دې شي کوم کنه دا کم کسان چې زما سره گیم نه کوي دو زما دنیا په غشي کې نستي اما دنیا مړونه راغلل چې کم مګه سره گیم نه کوي د ټولو دنیا په کوس کې غنو منډمه ډیلیټ کوم یو لږه ها ریکوست ها وو که تا چې ګیم نه کینو چې گیم نه پرپل کوي ده نه څه مطلب؟ چې گیم نه کوي زما سره ستاسو د مور په ترخ کې لاس و ما دا لګ گیم نه کوي دا لګ گیم نه کوي عائشه گیم نه کوي ټي ڈی ایم پین گیم نه کوي دا گیم نه کوي دا کوین هم گیم نه کوي یعنی که د مرګره شه گیم نه کوي گیم نه کوي نه کوي ول دا تاسو نه پرنټ کړلې تومره مې پرنټ کړل خدای بنده ثابت پرنټلست لړک کړل د دوه مور ته وخندم د پتیرې خځې الوت تومره مې اټ کړې دي ته گیم په ټیم کې یو نه او د غو د پاره ټول یو ری د دوه مور ته وخندم د پتیرې خځې الوت در ټول غې مټول دا چوکره تیم پاوله کې کوم اوري دا پښو به تی پاتې کوم دا ما پښو ده ټول غم ټول خا گیم لا نه راځي ته خبرې اچ په پلابې کې ولاړې ته غن خون ته کې خو په ما په چې به گیم لا را نه شي په ما په چې گیم لا نه راځي نو ته څه راغلی څه ته ولي چلې خانه ته زما د نیا واده ده یا موږ سره شن تقسیم او تلتا څه څه دې څه غټ پروجیکټ روان ده هایپر مایپر په کوم وغه مرو دنیا ته وخاندم نور نه ډیلیټ کیږي صبر 50 تی لاړو دا ټول لاړو غنټه وخوته بس نوی کسان به اوسې اټکو نوی امړ نوی کسان اټکو ځان سره نوی کسان ځان سره والو گیم کې نور څه نه گیم خو برا سره کوي کنه دا ټول ل خپل نیا موډونه مې راوستې دي د اسما تیم لر کوم ټول لر کوم نه دا نه لر کوم ټول ل خپل نیا موډونه مې راوستې دي اورې اډ کړې مې دي نوی کسان د دوی وځي اډ کولې نشم او ځاړه کسان نه ته دا د غن غوند کې ولړ دې په دې لابي کې انا شیخ خطا شو ګپ نه راو ټول لته رغړ غوند کې ولړ دې مړه زه ته انویټیشن ولې ګم ریجکټ پې کړه لته ته به چرولې جو دغه یا به مایک بند کړې یا به گیم نه کوي جو گیم نه کوم ته گیم نه کنه ته سر لاغلې ته زما د نیو عادل راغلې او خخ کوله دا پرنلس په خخ کوله په پاکي سپاجي خیال دې نوي کسان به پکې اٹکو ک نور سني گیم خو برا سره کوي کنه او کنه چې گیم ولا کسي نو ته به ورته روره انویټیشن وکیا به انویټیشن د ریجکټ ها ته به چې یاره دا دا څه دي سړی په ځان پورې یم چې یاره چې دا دا څه قصه ده سوري کیم کوي دی نه یو هغه آر جی پیشو چې به تا راویستا هغه هم اوس نه راځي یو هم نه راځي مړه ټولو دنیا پاک وس کې غڼ منډه ملک صبر وکړه ټول غم یا براشی مایک پی بنی یا بد گیم نہ گیم نہ کیا نسکے ہمارا نیا کوس لرا غلی من یا کوس ور کے دلتا تماشے لرا غلی اخیرا سر یو نیم سل تلو دو مخبل لینا یار دا پال تو پال دولار کم نمارا طول غیم طول گھنٹے خیجو مارا دونا بس بخیم یا به زما سره گیم کوی او چې گیم نه کوی نو سیده به د لابي لاره نه سي خیال دې ده د لایبي مایبي د جنکۍ منکۍ خو تر ټولې ختمه
هو جنكي خلا بيك براش يا غم زان سم دغي سابي 44 جنکی 44 کسان اوس پات شو په پرنس کې دا بالکل صفا سوچا سوپر سوپر کسان پات شو اوس ما ته او چې جوج په دې کې چې اخو دې خو کو او بي چې وزګار نه ما او ریکوست نشم اغستیو کار می دی دفتر ته زما خپل نه غشیل زمنو لکه هغه بم ابم غنټه خيجي پلاران نه جوړو پلاران نه جوړو ځان لکه ارکان زر زر لایک وکي چا چا چې لایک نه دی کړی لایک وکي خسته خسته رونه یاله زر زر لایک وکي زر زر لایک وکي زر زر لایک وکي یو پیر بیا ګرځم ها تم پکې پاتې شوی او د غنډه منډلو مناسب وي او ګیم نه کوي ما سره نو اټول خپلې په پاکۍ سره لرو بس درا وایټي دا لګ تک جنې و درګ دی له بخپې چوتې کو د دی به ټیسټونه وکړو خیر په کې درې په کې نور لو ټول له مینا په زغرو خاطو بتاورې دا اوس ما ته خپه پاکۍ سره 41 کسان پاتې شو دا بالکل د سړي توپ دا د ښځې او د سړي الواد دی نوی ایونټ راغلی دی نوی ایونټ څنګه دی یاره ما نه ده چې کله ګیم مې وکړلی پکې مړه ښه راځه زه در باندې چک کوم که نه ستا ذات وښیم انویټیشن اکسپټ کوي که نه غنډر کې ځي غندر کسی گو رہے ہیں غندر کسی اکسپ کئی السلام علیکم وعلیکم سلام چپ شا خاموشی اختیار کا ستاسو دنیا گا کوست وقی مچی تاسو ریکوست نے اکسپ کوئی تاسو تبا منگا ناسیو ریکوست پا نکسپ کوئی ویو غیم ایلو نا پختن ریکوست کئی رای والا پنجابی او سرم را والا را دی جو سی پلی کو خا ایلون سر تا ما تا ریکوست و نکو اغا پرونه میسی جواله ما کم پرونه میسی جواله تا آلکی که جنه یا والا تا دا وای ایشی تا ایشی که شی چی شی تا پور سره کشتی دا پوری که غنده دا پوری دارا تا وای مازغم شد تی اسی والا گو دانتا شپک کسان شپک کسان زر زر پتی لیک والا بٹن کو دکی رہے یالا حالا زر زر شپک کسان لیک والا بٹن بان کو دکی رہے واتس اپ واتس اپ خدای دی پتی شکی چینجی وکا الک یا من رجانی پایڈی ولی رازی رکو اس پتی ری خزین وچیا سوک تی خیچ پا خپل ریل نیم بان ناشی رجانی پا نم رازی ستا دنیا پا اکپس کلی اوڑو مندم بلوا گونتا کی دل دوسا الله دې د شپې وتکه او چې سهار راپاڅېد دا روغ رموټ غنډې سره دا کو کټ شوی او پسته پورې نښتی چې پته دې ولګي بړوا بړوا د جنۍ په نوم ته راځې شرمېدل یې غونته کې شرم حیا تمیز کمیز پرتوک هم نشتی مونږ ځان لا چې ځانن خلک شپه ورځ بوټي و په موټي ځان خر کو دا کونی راشي را جنې پنوم راشي مونږ بیا په سوچونه کې ته جو دا غرب غرب جوړي بړوا آینده میرا جنې پنوم مور دې کنه و به دانګم در باندې ستا زندگی و خم له نه قاری ولا ډیر اج کونی دې کنه جنې پنوم راځي مونږ دوکه کې مونږ ځان سنگل خلک ګرځو چې خدای کم ځای به جنۍ راځي پټاوي کې به مېرمن پسې او دېره چې جنۍ په نوم باندې ریکوست میسیجونه دا کوي بیا زه هلک یم تړې په دې غنډړ شي دا څنګه ایونټ اله ما زه دا غوسته د نیغه ډنچه ده ډنچې دې په کې سبل شان بل شان الله بل شان بل شان زنوک
ماذا مومنت في اليارا؟ ماذا مومنت في اليارا؟ دا مورا جامي وغي من الشيكم شوية ديكنا مرا مومنت الشيكم شوية ومرا على كان زرزر لايك وكي زرزر لايك وكي على على زرقو الا ما بخولی بچوڑی دی الا سر سر لیکو کہ دق ایونٹ واپس زبر دنیا تا خاندم دما دا گیم اپ ڈیٹ کڑے دے اپ ڈیٹ سر یو مسئلہ نہیں کنا اپ ڈیٹ سر یو مسئلہ سی دا لم پمور یو دا تو الونا بیکار سر پ دغه کی لایو کی او کسو وی الک نه کو پ سی کی او وی چے سی بن کا نا جسو تای خوی کو ملای کو تو خا مای ک تای خوی تا سو کیلو تا سو کیلو والو مای ک پتا اڑمو یا سرو کنا وسیم خان بخیر علی الون ما ته جنی الون بخپل د غنه سپیره گر جو تا ته جنی خا الون بخپل د غنه سپیره گر جو طالب جنی وګوري خا ستا پکونه کیلو ولمات کما جی مته وستا پته زم د جم پوي ټول یو ځای روان مې ته د پاده شم اتره علي زم طلاق علي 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 وش هلو نه مخامخ دماغ شي هول امارا سکوپ ولټ شو ده دا په ټیپ ته کوم مړ یو مسله نه ده کنه یو مسله نه ده دا اپډیټ څه ده څه مسله راځي ټول سیټینګ را بدل کړی دی ولې ټټول نو مسلو ډکه نو دا کنه غټه مسله مې په دې غن کې مده ما زره شکونه پکې دغه مسله خو حل ک کنه یاره هلو نه شې دي خره شې ظالم وکړه ما خو ستور راغستې دي کم ځای دې ډراپ کو راکا لگا علم انا پکونم باندې ته مور ته خاندما باز را چوتای باز کونه مور کو امړه بڑوا انسان کوک سکوپ دا ان شو دا دې پکې پکې کونه نه والا زمانه زه نشه ما ټیم پور والا زمانه ټیم پور باندې څه کوم مړه ما خپل سکوپ اخلور کو ما وس رورو سیټینګ برابر کیږي صبر خدا ولا نه گیم دې کنه سیټینګ لګړ وډ خاله کان وای ها څنګه تا ته خې تلایو یی ک څنګه نه زلایو نه ما محمد شعیب سی د ستارن یاد سره په کټ کې پروت يم خپې مول چې د کل کوس مول غړ کړل غړ به کې بس دند کوم استه چا زکت دند کم پکې کنا پرې د مې تما نه نه چې چل کوم چې تلایو یی ک څنګه خو له ما څنګه نه یا کوس یو هغه ما چړیا غټول اوسه خراب کړي بڑوا ګان ابوت مولا ابوت مولا اچھا نمبر 4 پس روان دے بودی وشتو جو تنجے دا کو دیجے پاوا کے روان دے الگان یو یو زل لائک والا بٹن دباو کیلا یو یو زل لائک وکا یو یو زلالا
Watch out! Watch out! اي ده ايه الوان ايه ده انا راشد ده ولا لونه سر دي وغي مو سر لا لوغو سر لا كيف وانا راكب شو اخوة تريكس راكب مايك وانا راكب سر خير ده اخو تريكس راكب انا مايك وانا راكب دي زي راتا شاك لوري وي لونا ولا اي لونا ما ايزا ستابا كوانا سكو ما زبا كيسي او باتي كوما دا جوارو سبا كوما بوشا یو پیر دیو والا بیا په سره ورته راخوشه جس خبر نه ده ځان تر به دي ته وبې تر ولو به دې کټ کې په پروتې لغړاوري چې څه ټیم ولې کیږي جو غیم بدي صحیح ده صحیح ده ولنه قربان ای بی ریزو پچ پالو کې اورا کنه پالو کې ټولې پالو کې ها وای ته چې د 15 ایج وته کم ځای کې چې ستاده نیا سره ما تا د نیا سره مو صحیح ده زه کوم ځای کې وم ځای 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 مو درېږه په دوو ګاډو کې ځو غول ماره ته خو خپله ورکې او جو بالکل خپله ورکوم بالکل حقیقت دی ته وایې ته وایې چې تاله درکم ما زه کسان کو راخا چې درځم ما ولانه دا کړې خو ماته را گیفت کا وې جوړاو ګوره چې څو کو خراب یې ما خدای دې غر کنه جوړا چې وې دې جوړا نه خدا دې چې موټه وې جوړا کې دا وایو چې دې پټه کولې پټه کولې کولې په کې ستوې ته په کې لا ته پوسوم کې ماشاءالله راځي على قالي يو دل لايكو كي على كسان دي كسان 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 اي دي بروت يو كسته يقول دي سرد دي كسان چلو بسم دو مينو دا هلا دا ترور نو لا كوس بري كي انا ولي اي چل ما زو ولي تا ترور خوانه چي مك تا دا ترور دا پرتوک نه پرتوغا خو ته ختم بڑوا پروتې سو رہے ہو ختم فون اچ پی دے لو نو ون اچ پی دے دا شے مولے دا شے مولے دا زندق پر دی زندق ته بخیجو من گوس انا انا پدې کې خدا سکوب ته چې لخی کې دته کسان ختم مازه کنه وشتي یو کس بره ده وشتي بره کس ما وشتو بره نه کس ما وشتو یو بهر دی دغه سره دی بروکن وال سره هلا دا مرته خند ما ده بره خطه ده ما زه دغه تر په پسی راشه ما زه راشه پسی یو بل بل نمبر کال اسرار اتل چه په خیر علی ویلکم اسرار اتل چه الون موټی چل نه درځي ټوټی چل خو دې درځي کنه کونه ټیټه کاوري او بس کوته بزان کې دڅه دڅه وا
اجي اقول اسقار هو طبيعي وجهه با بس اقا وجهه با لك انا بس بیا ټول عمر اوري ټول عمر دا کونه بده خدای باندې چې لوړې به په سلام منډه خدای به ونه شليږي دا فارموله ما ده ما سره کړو او ماس پاکه فارموله کې کامیاب شو ماز نه کوي یقین یې نه راځي ته پوس ته کوي ماز ته وای وای څنګه چل اپارټمنټ د ګاډې راوي وي فینیش کوي فوختن ته دې د څونه ستاسو زه ګردي وکړه ته لګه خوشه ته را انډر لګه خوشه لګه خوشه ما د غن په کوله یار دا ځه چې دې کنه دا اوپن دی دلته د سړي ساري کو کنه مازه لکه یاد دي شه مو ته چې په جوارو کې یو کس رانی ولي و چې په تاله پاسه پروت مو بس غن می در منډل او قابو سر تراغله شه خو بس اگر راغی او غی نه ول به زه کم بیا به ته قچل سره کی مانه یار شو دی یار یار دی ته ځی خبر نه بیا به یاد اشره تازه کوزه خپا کیګم یو بده کور کړي الګان یو یو زل لایک ولا بټن باندې کوته کړي یو لایک پکار دی یو لایک پکار دی 199 لایکونه دی الله شاباش بلونه یو دلته یو یو کس بری شیک کیو وسم بری شیک کیو ودره قال لي دلا ميد لي دلا ميد ودره قد دق وانا دق وجوي بين انا خاطر ما دمر من دمس لون ما تجلس لك دقا يو كل كوار انا متاب ما هذا تروح خوان دي مرشو اه كسو ايش تو كنو ايدي خبشم بي ग्रोजर में देखी लो ना ग्रोजर देखी खुले क्यों लोड ना कम और कर जा वाला वो खुले तो एगो रहा ना ना कुमार लेगा ना माता ग्रोजर आ दी माता शायद तो दागड़े वाला ले दागड़े रहा वाला तक दागड़े रहा वाला शायद ना ला अलग जमा दागन सराल और शा बाबी जमा करना जमा बाबी दा शायद ने कड़े रहा वाला وي ته ځکه سم شی لګه کونه راکه رحمت خان را رولې نه په قربان د شیو کول به زنده رو دوبۍ د ویزې اپلای وکړي چې دوبۍ ویزې تر ووته دوه میاشتې بیا به ټیکټ راولې دوبۍ ته به راځي چې کله دوبۍ ته رالې هلته به د لکونه درکړم سیده ځکه زه دوبۍ کې یم ټینشن ماله روزه دې راوسته دا یو کس ناک نه کوم د ده مېرمن ونه غیم هله ځئ چې ځو راځئ پدې کې سره چوتې دوه کته کې دوه بره کې دوه سیستم نشتی نه وړو کې سپایډر مې نه کې خره کې نه دومره تیز منډه وی دا ګاډی نه تیز یو الونه ورې زما کې کې کوم تاسو وو به دې کوي نه کې نه نایس لاس کس ما زه ورځه چوتی کوي چوتی کوي دا مور ته خندم دالک چوت کما دا دا دبل دبل هم چوتو ما ما دا ما چوتی کنه ته په ځان کې ستنی منډه نه دا وڅ خبره ده یاره دا در در کا د سړی توپ خبره ده تا ته زه ما چوتی کا چوتی کا کنه بلوال راول دي تیل لره راول دي تیل لره راول دي تیل لره راول دا کونه ولا کونه کول کېره په دې تیلو کې نه دې تیلو کې نه کونه کونه کلا آه اوسې چوتکا اوسې چوتکا اوسې چوتکا دې چوتکا ستا کوستا د غوغم ستا کوستا خیراتي وغم په تازه ګلې شروع مون مون پته دې سپریسر نشته الا برو دا ما شي بس الا اي حال انت لا برو كان يو فيل ات كان يو فيل ات انت کو سوختو كان يو فيل ات مدر فكر انا چې امك يا كان يو فيل ات كان يو فيل ات برو نوټ شوټن اوکې په مامله کې کېله ملکه کې کنه یار ته ملکه کې انټر ته ماته پرې دی یار په منډلې چې کو نه مسندو کنه اوس په دې کلمه بار ته وځي نه بیا به دا جدا مسله ای
Can you feel it? غو غو کې دي سارو بازم چې پته ولګي سر ظلم دې ما زه وړو کې سپایډرمن په کم ځای سپایډرمن نو دا غي فوټوي ډایناسور دې کې ډایناسور الوزي پکې ها راځي جوال وځو کم ځای نه هغه بلوي کې بلوي کې نو مېرمن یو غه مونږ دلته سکو یاره یوسف خان ارور و علیکم السلام یوسف خان چربانو بخیر علی او دا دا دغه ختم شو دا دز دوزی ختم شو بیا دو یدونه خبر وکما نام کال کان یو یو زل لایک والا بٹن باندې کو دا کی دیلا یو یو زل لایک وکي جړکو ایک ایک دپا لایک والا بٹن ٹوکو بھائی ٹوکو پلیز میرے پیارے پیارے بھائیو اور ان کے پیارے پیارے بہنو یہ لایک والا بٹن ضرور دبا دو جی جی زرا زما زرا خې جبابي کې نه پته پښتون نه تر شي د غړ غونډه کې راځي چې د غړ غونډه کې لاړ چې تا مایک بند کړې پښتون دا شي خون نه کوي کنه یاره ستا مثال خو زما د غندې زما غړ هم خبرې نه کوي تم خبرې نه کوي دا کار تر کو دکې شو نه څه څه نه زم پسې لوکیشن ونه شو خو چا گرنیټ وړه زو بړوا یا خدای خیر اواز نه ورا غل غسفار کی راغه حنا جان وعلیکم السلام په خیر علی حنا تم آئے بہار آئے اور بس میرے دل کو قرار آئے دیتا تو چلا کو گزارا کو مڑا خاجی خا حنا چ تو کنا لگا نہ ڈیر گزارا خا دا بچر تا چا جان تا نیٹ کڑے زام بیو جلے مڑا لوکیشن دا کین میسج بنر اتلو یس نه سی ډو ګرې دا ګډه رواله ګډه رواله دا یو وس راځي ښا و مړه ما زستا خو د نیغه کوس وغه ما چې لو ته خو دې ګډه لره نه مو بیا شته اره مخامخ ګډه مخامخ ګډه مخامخ ګډه او ولا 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 هلا بل جرم لی فکیو کوری گاڑی دی مخی تو ادری دم اگر را تو زو تو مخی تو ادری دم ما ایده به دی شیک لرا و چیپا ما اوپری جل ما زی هیل ولا گو ایلاس چکس تیلا هیل لگو بابی تا سی کس ناک نکو ما خیو ناک بلی اشاتی نرانی دو غرناک ایده ما زیو ده ونی سره ده یو ده ونی سره ده ما سه کارتون گونده کرا غسته ده کارتون کرا تخیی سو تا رپنو نرانی نورم رانو اتا گناه نشتی کسان دیو سمی او غوی آو جیو بلکل دسی او غو مکنه دارم یخشو ستا گزارو شو تو خوشحال شوی ستا آره تسلی بخش شو الون پریپایر تراشا مونگ ناغا پب جینه کی کسی لور کاره یو کتر پکی پریپایر علا که یو کس شیخ لزه اور که خواه پختونه بچه تلک زیرا که خواه اسیم ستا آقا خوبه نی تا خوی چالو که نو پاسی پرتوک لپاسه بیده پوری مگو نو نو دغه مثال نه را به شروع را گیم لا او مایک پی بند کړی شیخ گیم نه اپډیټ کړی ولی نه اپډیټ کړی یاره شیخ وګړو م اپډیټ کړی دی وای خی دتا زو درګه ځان نه پوښ لکه صبر وکړه اپډیټ کوم راځم اخا د سب اپډیټ هو گیم اپډیټ کوم اپډیټ خو دا دا کوم راځم ته به یو گیم وکړم نو په موږ داسې حالت کې کوستا د نیا په پس کې لوړو منډم د پس پتیرې خزین وسې بړوا دله د اوسې جوړه د مامو کلی مزه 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 مړه ته دا میپ ډاونلوډ کړې سره دا ایونت ډاونلوډ کړې بیا ځکه نه ته بوس ټوپه کې ته ما چې ډاونلوډ کړم باغې ته نه چيو
توره کته توبه کته ما چډا نوټ کې سیده به کې گیا او ډایرک بیا به ګوره په سکواډ کې سره زه نه دنیا دی وغه ما چې ټول اورس گیم او ټول اورس دا گیم نه چاله د خو اپډیټ کو دا په دې ټیم کې راایا چو او دته ما ماخام میسج کړل د چورور ځن تیار کې گیم لا راځه تر وټه لزی ته موبایل اپډیټ تکې نه گیم بزن اپډیټ کیږي ته تیزه دا اوس چې پکې د کسانو ته واپس انو مونږ خیا ولې دا ختم کړی ته نه نه ټایټل او نه دا فایل ما ته پرون گیم ټول میټک پیشن نه مله ټول میټک پیشن میټک پیشن میټک پیشن تاسو نو اپډیټ کړئ بیا ما الون د ریجستر ټیم پورې لایو راغلی کنه هغه ټیم پورې ما لایو کتو الله دې خوشاله کا خام الله دې خوشاله کا چې تا لکه دومره غټه د غوکو کوشش وکړو زمونږ لایو ته ناست وي انا زما د شان خوږاړی تن دی الون تاسو ته بدشتي الون تاسو ته بدشتي زه تاسو دا هغه ټیم نه پوهېږم کوم ټیم نه چې تاسو ټیک ټاک اکاونټ وړم پېږي الله دې خوشاله کا الله دې خوشاله کا ثانک یو ورې ګاره بیا نه وکړم جو حبيبي حبيبي وينك وينك انت سوى دك دك كله هرامي انا انا صغب انت بس انت سوى دك دك يا دم ماك يا ولد انا جني جني ده بك هلو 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 ليدي دا دې ایونت کې ګرځو کنه خو دې خو تحسین خو سر راغل له خاجي خا پس کې را سر راغل له رور جانا مړه دا یو ایونت راځي سړی د اخر سره ده چې دا مورغړی بدل کې بل نه وي دګ یل بتو هغه سیستم شتي انا دغه نايس دغه چې دا ټول ریکان نشته زه دي تا اټو ریکان نشته بابي نه او نمبر پورې اپلاین دی الو هانزا زمنا فکر نه شو نمبر پوره نمبر پور گیم درازه کنا ون ورسز ون کو خاجی خا اوکی رور جانا ائی ایم کمینگ ویٹ ارون خان اورورا بخیر علی ویلکم دے ارون خان اورورا نمبر پور ریکال می ریکال ربی کو تو ہے کنا تا خود ربی غنت کی شروع کلو نمبر پور ریکال ریکال گو ٹو ریکال پریس ریکال اینڈ ریکال می گو او دیر از اے کار اینڈ گو ٹو ریکال اینڈ پریس دی ریکال حسن خان رورا وعلیکم السلام بخیر علی فخیر حنیب الله خان وعلیکم السلام رفیع الله خان ملکم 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 ملکم
واي نمبر 4 جو جو واي يو ستوب دير برو جو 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 I'm recalling it's I love you bro I love you I love you الون مټ کی د کم ځای مټ کی د مټی امرور جانا مټ د څه کټ خار راغلې مټ د ق یو مټ ضرور جانا نا په مټ کی د کم ځای کم ځای ته لاړې راشه دلته لټوګه کنه کم ځای ته لاړه ما تله منډ تر ازمې منټه ته جو تاسو ونه وې یار مازا کدا کونه دی بچته کنه دا د شیخ پوجه بچته زکه هغه وی چې زی غیمه کنه او کوزه دی وغه مې بیا به شیخ خو چې ودلید ودلید په مای لندرون کو بخپلې الکو غو زکه راته ځسنه نو را پتا پچی ملاقات له درځي مازا کنه دی د وخت نه غړوا صحیح ده اب بیا غړ منډه ته به چې ما منډه دلکې بس پس وسوي منو تسوي لم نشينو تسوي تو بیا بیا سر غره زیاته کی بیا سر زیاته کی اوس پدی خاموشی کی پیدا دا نمبر در کم خاجی خا 0394 95 96 455 دا ما نمبر دے صحیح دے پدی دا ما سر رابطو کی شپیر دولو سو بجون بعد وخکولی خکولی علاکان کم کار دشورو کلی کم کار چی توشی خبرش بکو واقع کار لیکن مطور خو پاکستانی همی دا عربی دی خواه دا تاسی ما دا دومر خواه خواه پا انگلیش کیو کلو لکا تخا جای کس ریکال شو دا سو نانجا دا ولی دا ولی شیع الوتو آغی با نما پیر شو روکو کس را آغا را گوشو کس پکینو کس شاتی نار آغا دقیق شکو ما په دغه پیر شو روکو تم د چرګین وسینو سمو واجنو هم د پیراشوټو او زم ته دیشینو او زم چې کم تر تاسو کم دا شیل وځي به هټر خو ما یو ګل کړل دا شاید الوتو ده چې ول وځو پکې او کنه الوتو ده الکان یو یو زل لایک ولا بٹن باندې کوته کې دلې زړګو په 500 لایکونو باندې دقیقه ها درایو تو ول وځه انا نو نو ته خو ته چې جټکه ور کوي د شاتې نماز زما دي توبې اے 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 او لکه دا څنګه چې کو ګوره خما ته ګوره چې کو یا ما دا کوم دې ایو په کیو یار پس مکتلو چپ شپ دې دا په دې شروع کې اوړې ښا دای دای دې چوکر بازان نه پاره دا شرې وشته دې وري نعمت خبر خو بس په سوری کې باور دی نو ای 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 یاله کما ز تکړه خو یم ښا په سوری کې وو ته یارا چل دې کله لکه سوری خو تنگ دی یارا ای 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 مازا تکړه شم ښا په سورو کې د وتو یم راځه پتا غم انا که څه سندق دی راکو دلته یو وبس کی کدا کوي سریږي
هدي دي نمبر 3 ولا مايك بنكلم مايك كلشتك مور مراغلي ويا راغيس اليوم خاجو اي ما ته د دې سیده شون تیر کې اوره په دې سوري کې ورنه نه وځي ځان ساته کو راو دي نه ته په دې سترګ باندې شو خا یا هلو نا زما روډ سلمان نوم دیتا ته سلام وای وای وعلیکم سلام بیگ ریسپیکټ شیخ شه دې لګه خا اي هي دا کار شه دې کنه دې اپډیټ کې خښ دن نو استي مې کو چې دې د مو 3 دې ورته صبري الو ما کوه تی رکنه ما کوه تی رکنه ستا سو اج د درور دی مغا یا 20 20 څنګه چل کنه کی صفای او روپې دې جیم میم ته دی پخ وخت نه روپې اخلي کپری ورکه مړه ستاره پر هر سپری هر سپری منډلې شم او خلکه به دنم نم نو ولا چوپیم او دغه خو دزا مزه خلکه دل نه شم در کوله پته دی نه لګی ډیر جذب شي با یو پیر می شیخ له خلکه ور کړه په چاک لا کوله مې لګی شیخ دا څه کوي لګی دا خو غازر د مې د نیاک پس ټوګه ما دا می دا غن سور دی غازر نه دا بړوا انسان او تر کټ کله الو الو چپکا چپکا مازا اي الله خير يا الله خير مزايل دي مزايل دي يا رب العالمين مزايل دي هذا نمبر فور ريكال كان ريكال شو ده ملوم ده اي ريكال نشت وطره راشا با اپارتمنت كسان دي اه ورش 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 تو خوشم پاوا يا ما هوا يا پاوا على كان تو سو ننان ملا يكون دي يو كس لايك دباو كي پدي كي سوتو ننان دي يو كس لايك دباو كي پدي كي سوتو کوچیان ملی نرون بس ورځی ما به بچ کایو چپ کمنا تا نیم وزګار ما خپل ما د خپل خاپیرک پارکینګ لره وستو دی خو دې طرف ته یو کس لاړ یاره دی خو دې طرف ته یو کس لاړو بیا دې ما ما جی څه چیزو خاښه بوت ولا راشه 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 بوت ولا اې دې به دې کور کې دی ولې کنه ولې اې دې بهر دی کور نه دی ولا ستا نه بس وګه مې ته نه مېره خبرې کوهات کې چې لګای ما در ټول دا څنګه دې بندې راځه اور ډېر کولی خپن شي خا جان واو خپن شي دا ګستاخ او پځکې پټاډه زکو څه په دې سکو د کینه په دې مکو خو د کینه څه ستا به کونی خو نه ما ولې پکو نیتو بیا دت کم پچنګی ته زما پاس حالا پاسه میرے بچے د جو خپل غړم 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 اری غړم نه سپایډر مین دی کم د سپایډر مین نه لخه شي سپایډر مین په دا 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 شي دې تو درو دا شي چکی دا شي چکی میرا اس پشن ټوپ نه ډیر وای انا غدا کسته راځه کسته دې غمه غنا په مون بس په خاپه رکانو باندې ګرځم خو دا خاپه رکه د هر کله لوي شي ډایناسور دې نو تام دا نیغا کوستا غوده نوز دانی زور الوز دا چه اسواغه دراغه وی وشتو بل گیم که تا کیک بل گیم که تا کیک یو میره تپری نخوادو نه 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 بل گیم که تا کیک واد رگه ستا دا زر نیغا کوست غیمه ستا زاد زا غیمه سبر ساری ساری ستا زا زاد غیمه سبر یو میره تپری نخوادو نه نه ساری ساری ستا دا خیمه واد رگه وخی جبا چوڑیا رازو دا شیخ خده پاوا بانی ده
وان وسيا شيخ هذا او كان خش هذا لكانو رايكي ودا جتكي بينا روانا روا ويه وين يا راش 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 انا ديب ديب كسان دي راش راش هذا كسر وان ده هذا كا هذا كا تخطب مورني انا ها انا ابا جالك كينا تا ابا جالك كينا استستان ده زندگی او پس فو غیمه چی لون ناشه کسان دی رسر دیر انا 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 لون مری لون مری لون کونو بیل لو تا پچ کی درشا انا کپا جالك کینا از خط شو خبری مازا کوشا کوشا نه بس جو غیمه کوشا مړک لی انا مړش ز تا چې بخش را کړل ته وګوره بخش څه ورکړي کوم ځای را کړل نه چرچ کې زما په زناور ډز یو کې دا دم رمجال ما درل دا غول سکوبم نشتی کنه لونا چرچ کې زوی ما چرچ کې کم دې سر دې ما چرچ کې دوه قزې کې دې بلاستی بلاستی تونم بلاستی تونم بلاستی باسکټ ځامن بلاست یارا زما خا پیرک مل شو یارا ما خا پیرک مل گیا مل گیا سوکو خخې کنه جنازه ولوکا خلاص خلاص انا كنت اخد تسي ورانا ترى ويه قولوا خدايا ما تزار قابل وين بيكت كي استانا بس بخي مودرقا وين ما تو تكا ما تو وين كت كي تكا ما تو زمانا زان ساتا قورا كت بدي چالا مي ولي شلولي بميقا تكا دو اي اي دلي بلا دقا كتا اي اي قولوا كت دس ورانا چالا ويه انا خدايا پاك انا خدايا پاك دغه خو هغه ارتغل غازی منواله لکه د هدی چوي کورتو خل را مخه مخ کوي چوي خن غداری به ما سره ونه کوي کنه سر به مې نه قلم کړی سر نه چې غند نه کټ کومه په دیوانه د سوران به نه کټ کوي نمبر 3 چې کل ولې دا بوت چې وشته نه نمبر 3 کو کی په دی بل گیم کې یا مړه غریبانان باندې رحم وکي دا دا نور دا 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 ماري پرانی وای زبر نور نو انم بلو کته چوران تسی وران تسی وران چاړو یې دا چرته په دې اپډیټ کرا غل لخوا په دې اپډیټ کرا غل لخوا اپډیټ کرا غل لخوا خدای بند سم سم قصابیرانه جوړ شوی دی سم خراب کای اپڈیٹ خدای ښا ټوټه ورکوایا یا خاولې نه نانا نانا ولې نه په قربان په قربان ټوټه به ورکو کنه ښا سن تختی دل لیکو نه نه ما نه به تختی نو ما سره تور لی دل لو درګه لکان یو یو زل په دی لایک ولا بټن باندې کوته کې دی انا و زمخه دا ټول سره څوک چې گیم ته راکو شیل ته کې وسره می خادما د نیا میړو خا او په نیکس سیزن کې ما زه وی ار پی او 50 باندې اغست کی نو په 720 هله ته مور ته غندم ونه ته بل ولاړو ما زره دوربینګ نو دوجې څنګه دغه ته ورختم ډینو سور ته چې ډینو سور ته ختم بس بیا د بدن نن کوی ته ده ا دا شې څه کونی غوند کې لمړو خدا ته چل کې دې سړی نه کوي ماملې تا Thank you.
برهان خان بخير علي برهان خان ودرك اول دالك كيك كم دالك اول كيك كم ما تدي مسألة جو شيخ راجوس یو یو زل زړګو په دې لایک والا بٹن غوته کې دی کنه لایک باندې غوته کې دی کې په غوته نشي خو دې دا غوته پکې دی السلام علیکم و علیکم السلام او مې په شوې ده خو دا مړه ما سره دا مې ټینشن وای دا مې ټینشن ټینشن اسما راځي خو وې یو ویډیو جوړوم جوړ راځي اسما مان پرن کړی ده نه دی راځي اسما ولي تکما یو اسما یا ده اسما دې زو بیا مې صحیح ازل دې جټ پنیر اسما مړه دې دې جټ پنیر مړه دا سٹار اپشن ولي ناراضي ولي سٹار اپشن پکې ولي نشته نه نه تا ته بنه خینانه اسکین دین وانه پکې دې نه نه له سٹار اپشن ورکړې په خپل نوم صح نه نه وې په دې بوال دې ایمیل وکړه جو سٹار اپشن ده خو تا ټول دا وګورم ما یک برابر مشو زموږ دماغ قسم دې ارور ما زنن مې پین فری کې بیا سم ورګه زی چې کم خانه نه زی چې کم څون چلولای شي مو ځان د خپل غاځي نه نه تا ته بینه خاې ده ماو کو ته شکی به کې ستار اپشن به کې موجود ده انا موجود انا موجود ا انما موجود ما في معلوم ا انما هو يحيى وينه هو تاسو مشته خو ما سره شته تاسو رو گزار سي دي تاسو خو ما کوونه نه تعالی چې الله کا مکوونه در کړل نه مشاله کا ہے ما صدا خبري مکو ولي مکو عدت الحق حصل زيت عارف انا شلون درس زيت درس فلي بابي سيرفيس خبري وراك وراك من لاندنج وك ما ز لاندنج وك ما ز لاندنج وك يا عليه بزيت عافيه صفا خذ الموضوع ما ميت اكتب يلا قوط مي ورز جاو صفا جمعه ده دوسنه پنه منو یار ته خبره بیگا شیخا بیگانه کسره تو کم مغایا مغایا مازو بیگا موت پهلو تو کنه چې موت پهلو تو یارا لاړو ګرځیدو ګرځیدو مړ سوک نو خبره کوسیرانه ګډي وډي شوې کوسیرانه ګډي وډي شوې مړ ورخښیو پکې انا ورغل هلا كان يو يو زل لايك دباو كي يو يو زل لايك وكيرا انت لو جو فام كنت كده انا اهو كده انا لو جيت بس انا غير كان بس لي يعني قبلت ده خيال ده باس ناس لايك وكيرا وشير وكيرا ما خځه اوسه پېم او کوم ستا خځه خدای سره څه خوګ ونه کو شي خدا ولي تا مګه سم پېم او کوم دیو دی بلی وینټر اف شي لکه تاسو چرته لاړې مړ مړ لازم می ډیسټنس تر ځان وګڼم تاسو چرته لاړې مړ پیګه جواب ورک خپل خځه تاسو چرته لاړې مړ الا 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 نازو دلته دې دې زه درا کوشه دلته دا کسان دی کولای دا اے یو کس ته دلته یو دوا دوا کسان دی دلته نو کسان دی صبر بس دو مډستن تر اغلې اما تر ټوپک وای کنه مار دې زه نه وشت کو ټوپک نشته هلپ هلپ
يو بس يبلغ دري كسان دي دري طلاقة تاخو زان برين كلام سكرين شات مدر وليقو بس دي راوليقو نانا دا دم غان برين كدو منا ما دي مدر بس كدو برو موان اكسب نا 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 دي منا سارا نياغا قصو پارغن ماني ولي راتو قوي انتو ودنا نا نا كينا Pakistani down down I don't mari ka stad nyaga yaar ane na na stad nyaga kos waga ma sheikh almi chalu almi chalu ligya de hoy pakistani jump jump I don't kill you hello bro hello bro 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 can you hear me wo me ka to na na messenger bane da stream now jo wapas rana now jo stream tara bashirat option Allez, hein. Ah, Gando, Kambori, Gando. Where, bro? Tell me your name, I will fuck your mother. Just Kambori, wait. Gando, just wait. Tell me your name, motherfucker, son of a bitch. Tell me your name. I will fuck your whole family. Just tell me your name. I will fuck down, you. Down, down, down. Tell me your down, name. Down. What is your name? Name, name, name. What is your name? Name. Name is Murab. Okay. I wanna see your name. Remember the name. I will fuck your whole family one by one. Just wait, motherfucker. Number be waqay matul. Khabar apoyegi badwa. Khabar apoyegi. Damamul jula. دا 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 کس نوٹ کئی دا کس نوٹ کئی دا کس نوٹ کئی کمی در لدا جلتی خنی دلتا نکو کنی زمان رد دی اول وی وی کم مای پرین آئی ڈونٹ کل یو اب یا وی وی دا دا سبر اس کی ماں کی ٹن ٹن آٹن ٹن اولا خدا یا اولا خدا یا اولا خدا یا بولے سبل بل چند چگے دو والے خیر خودے بولے اللہ میاد کو دا بل چندی چگو بڑوا بل بل شانتی چغه خطو وی چې شیخ د لکه خپل فټ کې ته بیا بل بل شانتی چغه وی بل مکو ولی کن زل مکو چل نه کینا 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 په خلق کې دی د ما مو جرا بیا ما ما ته وی دا ګلاله ای بخیر علی ویلکم ګلاله ای وا ګلاله ای ودل څنګه په انګلیش کې څنګه کنزل کوم چې چکا په انګلیش کې څنګه کنزل کوم په انګلیش کې مونږ له بارا جبه کې کنځل لا چې په عربۍ کې په انګلیش کې په اردو کې په پښتو کې په پارسۍ کې دا کسان کم ځای دي دا کسان دغه کسانو په زور راځي شیخ لکه دا خبره مې بیخي سر ته ختې ده سر ته ما ته هم دي چې ګوازه شیخ نیا دی کو سای دی دا دا خا پیرک تر نیا میړه دی دی تر نیا میړه دی دی مولا مټه دو مولا پړوا ولی درشا ولی پنه ورو دی ولی دغه د کی چلې یا دا الوجی هلا اوره غاز را شول مزه زما خزه ده حد ده استغفر الله یو کس پیزی نو خزي خاون ته دي پريدا کنه خزي خاون ته دي پريدا مشوا جنئي جنئي لا جنئي دار ده حل دار دي جو دي انسان حل على کبه دي ټيک ټاک کې د گفټنګ اپشن شتي کنه شتي هغه ده بل لاغه هغه ده هغه ده هغه ده هغه ده ما از ته تر خوند ده بل
لال شبچ ما دا غدا دري کال چٹا واچ اؤٹ واچ اؤٹ واچ اؤٹ ماز مودي ماز ماز نو نا نو نا نو نی نا نشتا گفٹنگ اپشن زس خبر بگ بین عزیز خان بگ ریسپیکٹ سارا پارا دم را بگ ہے دم الون سر پرون واٹس ایپ والے خاجی خان اللہ دے خوشحال کا اللہ دے قدر من کا اللہ دے عزت من کا صرف رہتا تھا وہ اچتا لازم تھا واٹس ایپ تا نمبر در کڑے چا دے صرف رہتا کس خایا تا نہ بلاکم اق کس بلاک ہیلیکاپٹر پہ کرا گلے دا سر نشتے ہیلیکاپٹر ہیلیکاپٹر سے تو ہی ما شرم ہے ہیلیکاپٹر ہو دا ایمپور والا ایمپور والا شیر چاہتا ہوئے ملے قطالی سے یا لکانو لیک دباو کئی کن آئی پیڈ نیم پلیز پرو 2020 پرو شل شل تا خبر شیخا وقتی پا آقا دقیقی کسو الو بڑوا چوتیو آواز درزی چوتیو چوتیو انسان نمونگم پچاس کی روانی تو گولو لتا لیوی کو نا ما دا نوبر اوڑی آره کم بایده ما ای بیانه کی گی بیانه شم فاسی دیو که ناسی تا خبری وقتی می چه سو یوسی والا که والا چه سو یوسی چه سو یوسی که رالا دره دایمند نکلو یو دایمند بل پا کار ده دا غبا پی ریدیم کم یوسی دا غستی ها او چه سو یوسی می غستی ها پا آقا یو جیمیل که دا غو کن آقا پوانتو نو امی ریدیم کلو او ره پچاس درهمی را کلو پچاس درهم یوسی می واغستا انتری رکھو نی ولی ولی طالب ہمی آغاستا یو چیزو آقا در ہم ولی بری خوبی بکر بکار رازو سلور در ہم ولی دا دین منو دا دین منو را دا دین مالا نور دا دین منو را سخت مالا رازی مالا یو دا غباتی دا یو ڈائمنڈ بلو شی کانا دری را سر دی یو ڈائمنڈ بلو شو بس سلور ڈائمنڈ بشی
انا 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 ايه شيخ اقوى شاد نيادي وخيم ما انا دوم ركبنا فرطو ساسن يو وخيم يا يانا ان ياخذ يا قوس وخيم سمي واغسو قولي مي من دي اغسو دار طول سادي خدي نازول فتكر لير سرا خاد دا زمالا سارا دا ما خدا احلا اقو جوكر فايد دا خشير يا را جوكر خيم ما جوكر فراوز لا بري مو ده بسي علي بسي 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 چپ بس چپ بسي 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 درزی درزی بلاره و دمکو بلده کمره اندو بشان خزمی دوانه ویم بوده بولیس بزید ما خزر کدوره بلده کم خاص ساب دید بلا وقتی نزو دونه چگه و باس ما تمام بایگ بازم خزمی دوانه چل پیٹ چود نکل نکل تری ماگی کوم انکی دا دوستی در شو دغلتا او دل ترا شه دلته یو کست یو کست دلتا بس زما خزه سوی بس عمل شو شو او چې خزه دي سوی پاغي عمل کو ان بیا د شپې ګوره لازم نو بیا عمل ورانی یو کست خا پختو نه یو کست یاره کچا تری پلان کیږي صبر دلته یو کیمپر دے یکی یک یک شپیری دا خو یواز نشم تر ولې کنه سار باندې نو نازو څنګه یک یک شپیری ولې ته مریدا تلای ته مریدا تلای چې یک یک شپیری او مړه کړې یک موسم دې باران شي سار پرونو پرونو دا نن نن سار دې بلې څنګه کن دا موسم دې تند تند کنه اې دا ډایناسور راغی ښه تیار شو فرق اور کہ نزوب کے وجہ سے گرد فرق سوا ہوگا ہزار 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 جیم ڈبور نائن نام جا بھی کر خا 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 جیم چگے دو رازا خزی کا درے پاس نجی سے مارا کا گم درش گدا ما بائک سے نہیں لوٹ کر لے دو نہ مڑے ستا بائک سے سوک لو ہاں بول سے سوک لو ہاں چلو Vai, tá dando a mina? Dito, mina. Como já era, abel marco a puxta na marco a na chega até puxta na clara ali era. Puxta na mic bem e era, dá cede. Deu uma passo, vira pouco, tá no Da game, chun, da game, quando eu chapa dando, mas o mic bem que ele era aí. نی مثال دا شو چې لکه تالک راول یا جنې راول غول او چې د پرتوک نه کته کومه په پرتوک له پاسه می وغه نه دي چې کیږي ما او از ورس دې نه ونې شیخ نه جره وتاي دې ما مانیاره تا پاکی دې کنه هغه پوسټ پاکی دې ها ڈبلیو ایم را لے دو راش پختنا مائکان کا پختنا جن مائکان کہہ رہا سر سو گلی اپ کڑے رور گرے برا پتی دغا بانی کستے خواہ برا پتی شی بانی کستے دیر دا ڈائنوسور پا دیر دا ڈائنوسور پا دی جاما میبرم آدمی کی دومره مې وګوش خو دغه شو بد شو ښه
شيدند انا بيدند انا ما تقول لك ولا خايف منك بقى كيوانا غينا على كاتشات ريبلاي نيكي كي سبر خالك تعملو كي خندس داك بولس الغوري فا تو بونو راكوشا راكوشا لا راكوشا راكوشا زيد غيم زرا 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 تو بونو دو اي تبرو تبري يا سر غولي ختم شويخه ديزك اوس تو بونو ودريكا يا مات تشل خي يا مات تشل خي मेरा के पूरे तो कर दे पूरे ओवर गया यार उधर मैं फंस गया मैं बोल डायनासोर वाले भी आ रहे होंगे ना जो जो तो खत्म हो गया ना हेलो शायद अपन लोग ले वो नहीं चुके यार रश रश रह गए कम दे ना दा दा चुशु तभी चल कुम जब मंडी हम तासु बच कुम कम दे शायद अपन मार कुआ وين ايش فيكم ولا ده ماذا ده جامي ولا سيكو ده جامي ولا ده بريدونو ده سر غولي ختم شو دي ده ستوبونه وي ده مون تو سخونه خيخه برا بس خيجو زبا ده بس زما انا كان خابيرك باني چپس زور واخي جمع كنا تا بس سنگي خابيرك باني وراخي جمع كنا سنگ ايديا دا انا كان نوري دي برا نخ كاري لير نخ كاري كريم لاسته دومرا لري پس رالا من نور سونا لري لال شم يارا موري يا فلن دل زغر من اه وملت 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 صبر دا دو زود چل خيمه سي كو لو دور پس برو ختم بڑا هلو هلو بس من غوغي بخافي ركتا او راولي راولي داني سور راولي داني سور راولي هلو غوغي بروتين او ملاستي بجي يارا ابي بشتي كنو مل بي واربا مدي سابي وار کلي جارتا هلا كان يو يو زل لايك وكي ډیر مننه ډیر مننه د اپریشیټ کولو د پاره دا ما یو پاس خو جنگول ما از غچ ما کرو جنگول ما مز خو کار زه خېږي دا دا پورا پیټی دی چې پیټو ته دې پیټو نه راوځي کمې خېټه ته خېجو پیټو جو کېټی ما تاسو نه یار په دغه ایونت کې یو کس ماته بلخ کاریږي زه دغه ځای لکه دغه کوم سرچینګ کوم څه نشته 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 مرغ نشته کنه نشته رالو اوس رالو هلو دونه نو لاړ نه کیا یا اذن ازو زه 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 تم طرف تلار مارك تلوكيشن شيخ دكتور درس انا صور سي مو وقتن غير زود ماذا سي كول كو بايك مايك بورا ديو خان گفتنگ دي آب ده گفتنگ آب ده نو پرابلم رو جانا دو بل لگا مسئلہ با انشاءاللہ حل بشی گفتنگ بان چھو لیتا گفتنگ کو زڑ گیا ده و تختید بس ده باگ نمی کامیاب وقتنا بگیا غدا نارا نازو وقتنا بسی روان ده رنگ بدی که تین نیشتی
نخ په ولولی آزاد ده په ولولی آزاد ده خو شره والا ده بگی خوان ده ده ته زما ده ده سره کده ده خزه دي تابیده شیخ خزه دي تابیده نه ده بیگایو جنگ شه ده کو ها تم گفتنگ ده نه سه نو پرابلم رو جانه سبب گفتنگ مو کیزا صحیح ده بس بند نه سو کو اما ملوران شو وای کتا د سې چې زما دا جوړه تا د سې چې زما دا جوړه خو غدا او تات سې چې نالم درلا دی وی سٹارټ ټایم دی نه ډېر ټیم خدای کنه نه زو ستا بابا کې کار کیږي په یو کې د نسړې نخلا چې ګوري چې اوس کار نه کوي چې دا به وی چې کار نه کیږي چې کار زر کې دی چې دا به وی چې کار زر کیږي دا به وی چې کار زر کیږي او چې سړې مې دا کار نه دی او سړې مې دا کار نه دی راځه را نه زور ځه تاسو دې بغاټي ته خو ځه نه زو په پای کړم راځه نه زو او ګیاوی چې ناجو ګیاوی چې یا یا خان په ځان راځو ته دې بریج سره مینه ته ابو ګاټي ودرول له شیخا دا ګرځه کنه بوګو دا دغه نه ګم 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 هغه دغه مخامخ ډایناسور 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 کم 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 اسکی ما کی ټن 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 خوش ته کدو نازو خدای دې په دې شي کې چنجي وکا انا خا پیر کراغه مازه نو بیا به موږ دې کې نه کنه بایک ته خو یو بلوم دی کورون دا مختنه الله څنګه دې منګ حد نه زو حد نه زو بایک راول نه زو دا چې اوس وګه کنه دا چې راشه دې غن غند کې په دې بایک کې نه ته دا ډرایو فری دي کنه په دا کټم د سړی په دې غن دړل شي اور ډاینو فور دی څنګه تا کیږي دغه د کورونه کې یو کشټه کا مونږ ملو کله دا بل څه کوي الله دې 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 اسکیما کیا کو می تارا تچکا بڑا بیٹا تے شیخ ہوں مڑا مڑا خدم شیش و خدم شیش و خدم نہ دیو خو مکہ لگا لگی مانا خو مکہ اس کا گونی فادر شان شاکا وتا شاکا کنا شاکا شاکا نن خو ریاکشن راز دن نن نظر اور جانا ٹمارو از ریاکشن ڈے اوکے بیبی ٹمارو از ریاکشن وی ول ڈو ریاکشن ٹمارو انشاءاللہ جتنے بھی بندے دیکھ رہے ہیں لائک گول رکھیں گے جیسی لائک گول پورا ہوگا فیس بک پہ تب ہم لوگ ریاکشن سٹارٹ کریں گے صحیح ہے میرے دوستو ماں بھی خطرناک جم پوا لے وہ ماں تا پتہ نو جدا دودی کنا ماں تا پتہ نو ماں تا پتہ نو جدا دودی ما خو یو نہ کو مے کہ یو دے ماں تا پتہ نو با دے دیو برو تن ول دے تا سیک سیک چا پکار دل پروت تے ہاں اے ٹیکس چا پکار دل تا پروت تے ہاں سیک سیک سوال وقت نہیں دے ارتاں سیک سیک وقت نہیں دے ازا پنجابی ہے راکھو گا پنجابی اوشا دیورجی لے لیورا وائی دیورجی راکھے جا دیورجی ماتا وائی دیورجی علاکہ چاچی فالو نا رکھلے خواستا خواستا رونے پا دے فارو بانے گوتا کے دے یو یو زلف لائکو پا پالو گوتا کے دے کنی زن پا دی سرکل کی وجنم پا دی سرکل کی زن وجنم زا Let's go زن بده سرکل کی نظم دسی نظم قطعا مطلقا دسی تلن کیگی یو یو زل بلایک یو پالو کو یو یو زل لایک او پالو زڑگو نازو سوادن پر تیار کا یو یو زل دن لایک اور سر پالو غوڑ ما زڑگو یو یو زلالا یو یو زل نا نظم دسی لکھا بھائی خود جی کی پی نہ نیا دی پس نہ خل لے وے بدا پتہ دوا کسان دی را گوشی را شاشی کسان دی مجبراشی
تاسو کوم ځای وګورئ شپږ کسان لایک وکړئ چې لایکونه 500 شي بیا به ځم هلو سلور لایکونه وکړئ سلور وزغره ها سلور لایکونه سلور دو لایکونه وکړئ دو دو لایکونه دو الله که شاته وشته دا که لونه هنگ برو شو خواست گورا بس مزده که ویده نوگه تا هیچ سم چکر بول نمیش بختنه شاده کسو کس بایه بختنه مکو مای باولی که یه زن نور فوقه نه دا تلسه کن نور فوقه الله تا چه خود دمره سلو ده مازه تا خوی دا شه دمره تیز ده مله کونه ورغو دا در بندګ د باندې کونه کونه کې وي ورغو تا ګینه نه مونږ ډایناسور ته خدي وای هی هی چق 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 دې ګرګا سبا برباد شي ډایناسور ته خدي تاسو ستر ډایناسور شیخ الله ویلې ګو چق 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 دسی پیناسته دسی ډی چق وای دسی ډی چق وای چپ کوا او دې او ډایناسور دا خپل تی شاله مکل له دې دا غتا دې زمکه دا تاسو چیک کړه یاره یاره ته خرکار خکاری سیمه دا له سره سره شرم شه دې ما نازور شاه کری کو نازو هم ورڅخه نو پستی لري کری کو سپاږی او دا ورخیجه شو د خجیغه خبره رنگی ونشلی بو بوی ها زم نو اشنی ګولې دې صبر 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 رو پو کو صبر وک او خمړې نه مونږ پیغه کارو جوړو ما زه ګړو جوړو خو خلې مو په مرشه ګولې شي خراب 150 روپے ګولې ده الا هلا ته دې سي د پروپولې حضور اعظم سر بغې کې کی ناراضه دا دا بل څه غره اے دا وړ کې دا نن را کارټون بمخ ته خېږي او کسان نه دغه خبره او کنه هم چوي غنو زره پختن نه مخ کې روان یم پختن چوي وې پخت شي خو پختن چوي زه دې مخ ته روان یم ما زما کا کنه نه زور دې له پخونه کې وو مشن مې وکړو ډایناسور دراله پکوانه کې وو موشن دی ولا خراب کو ما چې په دې اپګریډ بایک ګرځي خرچي دي بابي و بنو خو یې شنو خرچي بره ته ځو خم کو چې خو یې شي راځه بره ډراپ ته ډراپ لزو مګه گیم یو ډېر کړل دا ډایناسور غلو یو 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 چا چا چکا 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 خواسی لاسو تا گورا سکا لاسو تا گورا لاسو اس برابر دی نازو کس پنا اور کے خواه کیا برا مکی تکا براب لوٹ کی تا گورا خواه مکی حال دنیزی چکا گورا خواه لاسو نو تاوز گورا خواه لاسو نو اس برابر دی کنا څګه خا شه چړای ته شو شه چړای ته شو ګوره خا شه چړای ته شو ګوره تاس پینا لاس پینا دا لاسونه لمنډه ماتی کی کنه لا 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 لا
شکی خدای دا ز چانچی پانچی کی گمنا دا شیمنا ز لکسانو ول لگے سکول چانچی پانچی کی مت دې سي پريل کې پبجي ترا کو شې ستانه بس بغه مو خدا کارټون کارټون نه ته به چې ته به ته چې نمبر دا انور غړي اوس به کې صحیح دی خدا شې سي زه دل رغو جوړ لې مړه دا ډاینوسور تا ولې تاله د غوخي جوړ کی ها بیا موږ هغه مخا کنه ان چې دا شې ورته نه دی دی چې شې چشه ورته نه وي چې دې په دې سترګ دا کوونه چشه پوری دی الګ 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 یا که څه کسان نازو نازو پرې نه موږ غواړې انا نازو دا نازو کوم چې نازو ما چشه پدو باندې څنګه دې راوځي یا نه نه نشتی دغه دوولو ختنه نه دوولو ختنه ختنه زم په بابي په چوت د اکس مال پینشکا بګي سره دی بارا بابي منه کنه منه څنګه می بچ کړی بابي څه تکا اډای نو سور د غن ټکې نه چری وای دې کوم اوره اډای نو سور د شینه لاندې شه اډای نو سور د شینه لاندې اډای نو سور د شینه لاندې وکړو ته ګو Awesome. نو کو نه مغه یو دا بل غټ نو کې وینې نه نو الو درګه دې ډایناسور جان پرتال کو صبر چر دې ډایناسور شې کم زې صبر خا چې خسرا دې کس شې دې سر دې لاندې کما ځه انا ګره دې خیر دې خو نه مخ ته چم کته ر دې ډایناسور خو نه مخ ته مامله شته ول شه یاره ته خو نه مخ ته چشت دا لکې کې صدیقا لکې کې لکې و درو په ځنه بچوخه چپ کا تو پورے بگینی تا چپ کر نیا پس تو غم نہ دڑا نہ سور پر خو پدی خلا تو چکی یہ بکم در پودرے گا من بعد خپل انویسٹیگیشن لگ رکاو کو کسان نہ بڑا کلا نہ مچ پٹو اس دونوں ذات تا دے Awesome. Awesome. پڑای نه صورت اوس ما ته شک زتا چکم یار شیخ والله صورت به کې نشته خبره نه به کې شاته صورت نشته کو ته مخه ته بکی ما ول ما ز تر شه سرتی لاندې ک ما ز سرتی لاندې ک نه خړ خو به پوری ک نه خړ چ شو سړې ده و دې دا ده کنو کم ده غړ کم ده دا غوړو کې درې میا پس ته ما یار ما ته په غړونو کې ایکسپرټ یې ښا زه دومره وګرځې د مخړ مې ولا معلوم نه کو ته ولا معلوم کو بیا ته خلا کو لو کا خلا کې د لدر کم ستانه بس وقم الله جیا دی وقم ما په دما چې چی را ده خپه وسلې والا خپه پیار محبت دې غړونو ته واستوي نه او په دنیا کې پستی وقم په دما ڈائناسور را ہوتا ہے کو شے پوری نہیں دے اورے بے غڑ بے کوسا ڈائناسور را گل پتہ نہیں لگی جدا پنچت شے گل نے نہیں مگر تے مامل اس دے نہیں شاد مامل اس دے نہیں کوڑ اس دے نہیں کوش تے نہیں گن شتے ان سی نہیں دی بس دے سے ٹنگ ٹپ ٹنگ ٹنگ شے را دا شے بیا ونا کی پر شی بیا ورک الکان یو یو زل لایک دباو کالا هلا ما انتظار کای گل چاہتا گل چاہتا گل چاہت پس سٹیم کی نو نیم چکر ولا گو کنا چ پتہ گی دا تا کی دی چ پتہ دی ولگی بیڈ روم روم نو بیڈ روم جوړو او راځه مازه بیڈ روم جوړ کا 1 بی 1 ورشه روم جوړ کا روم جوړ کا لیوک روم جوړ کا او دا پختن ما زما بدل کی سکواډ کا پختن راځه استاد استاد رماش غاپ مزا زا غاپ مخلک دې خټ کتا کا
معزولہ خان آئی ڈی پاس اللہ کا بچوڑیا تورا بان بچے اے تورا بان بچے سنگا یہ بچے کسان میں توس لکڑی دی ہو رہی اب وہ سپول انویٹ چھو ہلو مازا سنگھ آئی ڈی پاس والے خا پاس پنشتا لکھانا آئی ڈی والے 72 68 364 گائز 72 68 394 او دی پیرلم چاوی چا ایڈی پاس سرے انو لکا بیا بے موتا پا دیشی بانی لیکلے چا ایڈی پاس سرے زر زر مینوالو زر زر خا زر زر پیو بل لپاس اخ پیکی دے ورانا نو زیلا مازه ته څوک انوایټ کړه کنه زمونږ د سکواډ ته را ته خوله منډه رغړو غونته را نه وته او کېناستی انوایټ کوم کنه انوایټ کوم نه نو انوایټ کوم چې څوک راشي کنه چا اپډیټ کړي نو چا شیخه مازه ته در لیګي ماز د مازه غا جاین کا صحیح ما دا شیخ تولے گا دا شیخ اگر شیخ دا نجدہ بل جو ننیا دیکھ پس تخوا تو اس فلے گا کنا ما ہوتا ہوا نوی تزان لگن کی زان لگ اڈو کی گورے اڈو کی کم زی پر گن کی وہ ملے گو ورتا وہ ملے گو ورتا وہ ملے گو ورتا خزی خوان مسئلی دی زان لے پک پلک امر کی حل کوئی دلتا ما دا پس شریم کے مسئلے مال کوئی لے گلے ملے ورتا کنو دونا چگی اوباسے ټول خر بچی په گیم ته نه نوتل پیشو لو یو ټو او موا موا سوري ما سوري نو راځه کنه سوري بچی اولی بیٹا چې آجا سنم تیری ټانګي اٹھای هم ما جا ایڈی پاس وای پاس نشته او ایڈی دا 72 68 394 عیاس خان وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ 72 68 394 اوکے رہا شیخا چاپ ڈیٹ کرے نا روم جوڑاول نو پا کارن نن اپ ڈیٹ ٹراغل نماز رو زی رو زی رو زی رو زی شیخ پا گھن کے اڈو کے گوری اے نظمہ تے اکڑن بڑوا خلق کو اپ ڈیٹ نہ دیکھنے بڑوا ختم خاروم یو ختم کو زکا خلقو گیم نا دے اپ ڈیٹ کڑے زڑکو سمجھ رہے ہو کنا او کنا بیادا اسی غن زنگی را زنگی نا دینا خدا دا چی ستار ٹیم تا در عالم تما ٹیم در عالی خاجی رور جانا خو منگا دا ختم کو سارا شاہ سیب
رورجاني كخورجاني كترورجاني كابيجاني كم جاني اقول لا تدوى من جروب ختم كو چونكي نن ابديت راغل او خلکو شي ابديت کړه لا نه ده نو د شيخ خزر تدوى د منګ بابي داوي بابي داو پرمایل چې خلکو سره خونن گیم نشتی نو به هر حال منګ لا پکار دي چې منګ تا گیم روم ختم کو نو بس او چې راچا کاری دا سرکاري او چې موږ د بابي د خبرې احترام وکړو د بابي د دې غونځاخي احترام وکړو ولې چې بیا شیخ لینور کوي نو چې شیخ بیا دې سي در په دې کې ګرځي په غونځاخي پسې چې پښته غونځاخي کې شیخ په در په دې کې زی په دکان کې کیک اخلي په دکان کې بسکټ اخلي په دکان کې ویپر اخلي نو دا غي نه غدا نه لک صابون اخلي دا غي نه غدا نه چې خپل غونځاخي خپل په شوق اخري نه په هر ځای کې بخپل نه کوي الله اے می اک سمک سمک بلا حیوان خزی اسې شورا شګه مس په ولا لغړ ولا نه شي شو نه لغړ نه نه اخرنا اخرنا راتو بیا نه نو ته سارا ته څنګه یې سارا خو په پښتو کې غولو ته وایي خلک چوی سارا لوته وم دسې وایي که نه خوله مه چنګې خلک وایي نه سارا لوته وم خلک وایي نه سارا لوته وم شیخ ستا نیکه چې په بهر لاړ غولو له که نه په پټي کې به یې غولو کړل او په شلخي به یې کونه پاکه کړه ستا نیکه بس چې چېرته تلی وم څه چل به کېدو مازه کله دې ویشل خې بین خطو وې تا ولا کنه بین کلو سو ما نه کنه ماز دې بل پټو کار کې ولې باغوان چړې دې باغوان الون ته سوې څنګه ځې چم ځوې ما ته نه دې کوس چپکا میټینګ کې ما سارا زدا وې ما کنه سارا زدا وې ما وې ما ته الکه کته جنې یې ته هی که ته شی او که ته هیڅ هم نه یې دواړه په شریکه یې ماز ما ته وایي چې زه وزګار نه یم ما وایي چې ولې ته نه یې وزګار کوم ما ته وایي چې موږ کار کوو ما وایي ما د ځان نه کور جوړایي که څه کار کوي ما وایي ته یې چل کوي څه کار کوي مړه بټو کې کار کوو وایي ما وایي الله په دې نازکو نازکو لاسونه به ته کشی بیل څه وایي غڼ وکړې مچې ټوپک تېر نه پټ کړو ناس ښه جنازو ته چې ځکه شی وام کمه کشی شیخه غوښې والله کشی کو بل دا پخو خو کله پلین یو کله څه کوي کله څه علاکانو چاته ریپلای نه کیږي تعامل بل شیخ ته اوسه بل شن چغه وواله الله یې نه بلې نه درته دي دې دې نه او په کلاره ګیم وو ما کال دوست لړو کبه کل شو بیا خدا کو نه خدا انا ها نه نه ما خو بل که څه شادې خو دا بل لغه تاسو دومره دغه کړې ده کی نه به شرم نه سیم نه سیم نه سیم سارا زه کم دې ته کوجی کو یو ځای ته کوجی کنه راشه ما سره په خی کې کنه ما دې غن ته کوشا خو کوجی کې یو ځای ته کنه چرته جو تکړه ډېرې چې لا تپوچم کې چغي بیا تا جوړ کلی چغي بیا تا جوړ کلی کو اره کمال لگے لگے ما کاری کوم خاص په دې مرګ الله ما نو اوس په دې کې چغي مو بس زم ما ماشه ما اوس په دې کې چکه خدل دې دې نه چي خبره شیخ ما ځن له وخت رل پاسو مو غس او ما بغول یا مال ول پاس پر ان گچ سے بچو گیا ما دفتہ چل رہا ہے عربی میں کہ بیال اس کلاور ہے عربی میں بیال اس کلا دم
نو ادم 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 ماذا ماذا يوز يوز اي ماذا كل بريدي خاصو دا ار بي 50 تر سو ما خيرني ورز دي شيخه عسر الباس زي كي كي بيا ما بقولي ام 2 49 ما يو كل باتي ده ام 2 49 نتا ور مارك ما تر جاتي ده دا هم وقتها جو خدای خده برابر كلا جي يوز مي ورز دا تي جل كر روان ده نه مړه نه مړه ما ما دا خواسم دغه ده 50 درهم دی اسی په زی یو کال بعد به ایکسپایر کی یو کال بعد به ایکسپایر کی دا به پته ځای لا کول زره نه په ستوخه ما دا به فیچر د سیکشنو له پیډ وی پی ان غستو چې لکه نت ټا کمزور کې چې په جن ما نو ول مارا تما دا خو نه ده چې ما به فیچر ته په ځای به ملي ګولیو دې په ځان له پیډ وی پی ان والے اوري چې پیډ وی پی ان والے په هغه کې بیا دا دغه صحیح ده نت نه سلو کوي هغه ادا پری وی پی ان چې او بھائی کې اره کدا ما کې په دې پاکستان کې زما د مونږ د یار سکسي د پاکستان ولا کانو د پښتون نو او الا او ګورو بل نو انت ودا نو یا نه الته ولا سړی دلته پته نه پويږي کنه دلته له کوستا وی پی ان ولا کو کنه وی پی ان د جرمني سلیکټ شو صحیح ده لیٹ سپوز لکه وی پی ان خو اٹو دے کنه چې کم سرور کنیکٹ کو امریکا کنیکٹ کی او یو کے کنیکٹ کی چې کم ځای کنیکٹ کو نو دا بتا ته چې دے کنه دا بتا ته دا اغه ملک رالی په کم ملک چې خلک هغه ګوري وته جرمنی دے تا ته بر جرمنی هغه رالی په جرمنی کې چې کم کته کیږي چې کله تر پاکستان وی پی ان کنیکٹ کی کنه نو زر د لګم اریان بدی کی وای مونږ دغه شالک ته ما ته مراله ما ته مراله گیا یار ما ته مراله گیا زموټی نو شمواله چپکا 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 استاد جی وای دا نو دا مال له ټاپ ټاپ جی ور پټه په قسم خو دې وای دا مال له غږ د بل چاله لیږي وای استاد جی وای دا مال له وینو قسم دې خو دې کوم وای پیمانا او او هغه ورو مې او پینځه سو پی مې راغلی تا ور دې په دې پارت اړ یانه مو استاد جوړ راوی نو دا مان لمه څنګه بخله نه کوي بوټ دې دې راشه کوي ودا بوټ ور دې درالم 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 استاد جی تا ور دا را دې کړه لکه فن نایک لږه لکه شو څنګه دې کنه سو زداس جی دا مال لین تو ما اس ما تو چو زداس جی دا بوت زداس جی دا مال لین سب کی کو سب کی کی نا خبر چوتی انسان دے کہ مزا اس پہ مخ کرو کہ اتھ پلا پلا بھی کہ خطوی کہ نما تو ویڈیو در لے گم وہی گورا ماچ سٹریم بند ہو یا تھی ما چې مې دا سوکت دی له کوی دا شنا دی شنا وې زی پی جنم بیا به د تو وم وسنو انا خبر ته وکړه جره جره زغ بس سټریم مې بند کو ما ما غره دی لکه دی شنه مين شوخ مې نشته دونه کنه نه نه باتروم ته لاندې لمه جوړ دی وې اشنا دی چې مې تر څه پیسې نه مچ دا به سوکی
جو جماعت چالو کو کنه دا دمر منافق ده اد اد پنجابیانو خبره اواز پی ما تیز کو کنه جو وی نی نی تکتا ہے تکتا ہے وی چٹے یار نی تکتا نی تکتا چٹو جان دو از دن یا پستغه ما دل په پنجاب کې د ځشنا یا نالو او ولا وخت نه سي نو دا د کونی شو د خبره د لکان ما د کونی ویډیو ګان را لګی د ته ویډیو ګان مې لګی لکان د ما تر لګی ابړوا ما ته راولې کې وېوري وې نن پلان کې د کونی ویډیو راولې کلا نه نه وخت نه راکول وګن زه هم سکین نه اوسنه هم سکین نه ونه یو بل لګل اجي پوری هغه ته ګوردن دی ګوري شیخ په پوښتنه لګي ګډ جاب اخوار بچر ته په واشروم کې راولې دل استاد وج ګورې ښا بړوا او بالټي مو جوړت نه نمبر کې بچي پر اټو ډول به ما ته بچي دی اخر مازا اویم کنه اوس پاتاو شو دته ویډیو را لګل کنه کته دا کوم را کوشا دا بایک تا واس کی راځي اډر پن انسان دی کنه دته ویډیو را لګل کنه روز دبو ته ویډیو چر د کی صحیح ویډیو وکړه ا ویډیو را تنه شم پلی کول خو که صحیح نه ده دا د چرته چی صحیح ویډیو دی وکړه یا په واشروم کې موبایل سیټ ته خو دو ګټه موبایل ګټه خو دو تاو شاته لکه دی کموډ سره کموډ نه شاته خو پختنه د نیا د کوسوره مودرو د 66 ټه په کوموټ کې شاته را شي خو دو کنه کوموټ کې شاته او د کیمره د شاکل لاو چې په دې پنه کې ګوت وي کنه د نیا خړې په د ویل یا په توس نه م پوه چې د دې ویډیو کله کدا ویډیو کالو خو جا چې پسند دا کوته جوخ دوم ویډیو چې ګوته پسند جوخ دوم نه جو شي خو ښاوې I need a side stick. I need a side stick. ان قسم دې اوس پارتا او شو ما او غلط پنځان پیژنم ما زه دا شی مکو ما زه ګوره تلکا ما زه ته په دې خندګان باندې هغه نشم کولای خو په کله راځي دا خو په لیوک کې نو دا کارې من نه دې نه وای ما ته ویلو خو بیا مې بلاک شي را یو ایده وای ما ته ویلو وای نو چې تاسو ویلو خو تاسو مو درم ویډیو پرتی واغلا شه کنه څه ماته وای نو دې چې وای نو چا دا چې مې ویل دا ښکار کړل نو هغه په کله راځي نو ګورو سره بیا بلاک کړم دا ښکار کړو باندې دین نه غوټا ورته لیدل لکه شیخ ختم کړی برو رمو ټاور ورل دی دا نه یا ای یا دا منه کولا تیسه خو نه دی دې مو نه کنه نه دی دې او دې لا کړم بابا مرګ دې غره کینه کوم څه سبوت راو دي دورانه دې شیخ دورانه کم موبایل نه ها دورانه صحیح شو دیر والا دورانی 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 ویڈیو نظر شتی ا اور رڈ بریتی ریڈیو پورے اثر سننگی ڈگ ڈگ گورا لڑی تو دیکھ نہ دے ہاں چل لے تم چل لے ویڈیو راولی گی اس کی ریکارڈنگ نظر پوتے گا پتہ کیا نہ کسان شتی درے کسان دی دلتا اور گاڑی رہے Thank you.
يو بلّي لا روزا رشا يا ام كي ام جي دروجة يا رشا ام جي دروجة وخير ده ده ام جي دروجة ان شاء الله ابقرار كوم خا مالا يو دغا ده پس يو شه پاتي ده يو شه پاتي ده يو يو دغا پس بلو شو كينا ها؟ يوسي نكي يوسي نورا نكي ارا وي قوم ازا روپای باقی ختمی دیگه نه بشی کی اچھا ما ٹچ کا موران شاٹ پر کہہ دو پس کلی کی نہ ڈر ون شاٹ کرنا دی سورانی وشت میں خدا بندا شاٹ ان ون ور کہہ دو پس کلی کی خزین مس لا شیخ دا شیطان تو پتہ رہتا چولا گیا دورانی سے بس کمنٹ کو کمنٹ اے ما تے ویڈیو کو ما بلاک کو تا ویڈیو برائش ما تے لک صبر کډر نشه پکونه کې خو به ګوته والی کټ لګوم ځان یې سره نو نو خو به دا نه یتلی مان اچھا باندې په دې هغه خدای ډک ډک ګړې راځه دا ګړې راځه نو ولې دې کومه ده نو دې په کې زما په مایه نو ول دې باندې ډېر نه راځو نو ما هیڅ نه راځو کاتا گاڑا راگا یو تی مانا کو دروانا دسی رالو دسی علی شاہ جان وعلیکم السلام و رحمت اللہ و برکاتہ وی قسم دے زمان تا پوست چکا شیخ را دیالک تا پوست تر نکو ما تا دتا ولی وی چکو نخ کارا کار شیخا زستان را دی الک تا پوست کوم تا دا تا ولی وی چخ کارا کا یا یا پیشور آگه دو آتا تا داری دلیو پو آگه سر نت کار نکی I need a weapon. I need a weapon. یا یا چې دا نه کوی چې زما دې دغه کته بوس نو تو تو ودرې سي نه چې یاره ما ته ونه شي په کار کا ما ستور نو څه ته کې شو روان دا وګور مګر را مګر نو دا خبره ده مال ایفون والا ګډ جاب ګډ جاب مال ایفون والا لاګ ایفون وانه اتم دې وځه ما ته مال ایفون او وی دغه پای کلوز ورسس اول خیر در اور جانا صحیح وی تانیا از انا تاسو په مو فالو شه او غن سیره د دمه د درام مخکینه وګور استریم نالي دی رقم پورې کمنټ ته شیخ ته وای چې ملای بون وانی دا غلط دی شیر ګلی په خیر علی وعلیکم السلام لکان یو یو زل لایک وک یو یو زل لایک سره وک یو یو زل لایک دا په دغه لایک الا نن د جمعش پدا خدا زکه دا واچنگ رو رو ڈاون کی بس ما ما جن فلو والے ما دا صحیح دا کوئی دکان ترا دا ما دا اسی گپ دا کہ ورے خدا اس کی نکاڑنگ او دسن جو تو ہے رے کی چھ ور زمانہ ودین پلیز آر ملیں گی کری شیخ سره چې کپ لګوي په سناپ چیټ په سر لګوي په هغه کې ریکارډینګ یو دا نه کی سکرین شاټ شي دا سره غواره ما زره د سیریس په ما بلوز بده بیا کوره اکو نه ویډیو ما ته په واتس اپ کې راشه ما بره ډایرکټ در لګلی ته خبر راو کوم چې تا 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 دغه کاست ما سره درو درو
Watch out. دي خواما یو کس بل نکل او شیخ استاد طرف تا اغه مو بوګل راځه اې دی اوس کول شو اوس اوس دی خوا دند ریکال کې سنور سو کسان یو ان کنور سو کنيش چیخه واچ اوت اوس راغه دی خوا دې بس تی وی او تی ول خبابي مالا سكت امبور نو امبور پختن خوری زمان زمان کپر تو بری بریخو دو کنم بتا سکتا دو نمانگ ده بابی قدر کو پختن خوری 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 بس بس سپایه نیمه که ولی ده بس قلار چکونه ده پوری مگله یا دل جواب در کس پوری کنه ممگه چی وستا را ولو آرا ولو کینو تاسو لپیسره و کچی آیا تاو تا کنه خول لکنه ده تاو تا نده خولی مونگ تا پتو لکه ده زه تروخ سره یا تروخی تروخی تاوت نه دغه اه ان تاوت بس کړل دا شو هغه پختنه پختنه خو نه پختنه تچکا پختون تچکرسي مچکرسي پچکرسي Thank you. لوپر جان وعلیکم السلام په خیر را لوپر جان دلته غ ډایناسور څنګه جوړی یاره چا جوړ کو چوزو دغه شي په یاره تلل غوړ هم ازه پته نه لګی نو دوی دروازه نه راوځي دا دروازه وای په لوړو اوس کاري باندې نشته امپور خو یو و مر هغه ستې اېدا دې خو د امپور پروت نه بړوا د امپور نه مر کې وتا اخه دا دې رنده دې د په خامه خو ته پروت ته تا نه بار هغه ستو مړه او کو سینر یو باندې نه ځنه سنترال تړي را کنه جوړه کړه ته خو کس ته خو کس ورګوونه دا هم دغه لپاره پیږه څنګه نه ریولو یلکه یې سره د دنیا لکه یو غیم ان کسان به کې نه خې په دې کې چې شو پاتري دې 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 دې
نا موصول شيخ تو چیو خبر کہ جو خلق بکے روٹے کھڑے جی اغا خلق ہو گتا با مازا مازا دا خاون دے جب ان خلیو پتا کی غنے ان خلیو جو خبر اورانا دا کنا سبب بتا دا تصویر درشتی ہے اٹینشن مار سبب سبب مازیگر بتا سلگوئے
بس هيلبي كار نكي كي مانا خجوك جو خيوا غايا نو بس صبر وقت ديو كوني سورو لتصويرو بس اتا دا چه ماغا سلپی در لگلوا شیخا ما چه ما استا سر دی سلپی و باسم یاد دیشی واتساپ پانی پاکوانی چه والا سری خود و سلپی ویست یق سلپی رو مات سر و باسا اوه بکونه کی واده گلاب گل کی هم پر اصول هوا سن دو دا غدر که ماده که سیکس کوپ نشتی زمان سروس خواگه ما جوڑا خواه خواگه ما جوڑا خواه نسوا دیلی خواه تا تا دوی بشیخ الو اوه راکه راکه سرای که راکه جمع باشه دا دایناسور څنګه راوځي مړه شيخه تا دا خپل دایناسور سره کم دی راګو وختنا څنګه راوځي دا دا وخت څنګه راوځي یاره که څنګه وځي لکه دا غوډه دې بټن بټن واله بیا یو ټول ته وسور سزا بیا راشه الکان تاسو کمنټ کې وای دا دایناسور څنګه راوځي تو تا سم ډیر خوشاله لاندې لاندې کېږي ته شرمېږه مو د شیخ نزا هم د شیخ ورور یم څه سم شتي دا څنګه راوځي دا ډایناسور کونه د ښکارا کما ځل کونه د ښکارا کا غلا کو چې کونه د ښکارا کې وي راوځي ما څه کونه د ښکارا کا تن شرمګه کونه ښکارا کول لپاره مو ترشتي بابي جی خپنه شو دا کونه لک سات لک ښکارا کا د چې وګڼل لک ته شیخ ښکارا کې هلو تا څنګه گیمنګ موډ دې مېرمن د دوه غېمنه دا خو وارن سوار من ګورا کړل تر پاسه دې دې ته کو ګورې دا ته نه چې څنګه راوځي په تنه نو ته دې ته مو چې سوي وختن بیا مرا ولا غشيخه وختن بیا مرا ولا کړو نو ته استی ګلوګ منو نو په ما کې دم نو دا نه شي خبرې دا چې دا نیډو کو دا استاد ډایناسور راويستو استاد ډایناسور راويستو مازه ته شیخ ډایناسور نه راوځو مازه ویډیو کال ترش اوس ویډیو ټو ویډیو کال ترش ډایناسور وته دا شیخ ډایناسور خو موږ نه راوځو نو دې چې جوړه کسر کتل لري نمبر دا شي سرچ کول غواړي دا شي دې دا وخت به لږ چراغ غواړي تاسو خپل نه لګي دوه خبرې دا دې نه دزم نه کیږي کنه دزم د دې نه کیږي صحیح کیږي ول نه نو نو دومره او سکوپ دومره لقیږي د غن په کوله ته ته خطا یې سي ا دوه ته خطا یې ما هغه دومره دای دای ډایناسور ته خطا یې دای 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 نه نه دای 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 نه یو غیم پتی دی ڈائی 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 اگر بلو لڑ لے نا ماس پر ڈائناسور عادت تے دوخ نہ ہوگو ڈائی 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 پتہ کہ ڈائناسور آ گئے بڑو مرش مرش کس طرح کو یو کس لا سپات دی ورشه ورشه یو کس لا سپات دی او ڈائی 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 تو نا کلی تو کنیٹ کے لڑو یا دمانہ کرے دا غپنش کو یو بل دے
داي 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 او بدی کی بلٹ لگی نو پس اڑی دا خود دمرا شیک کی رن پا گورا اب اے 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 او دے گئے میں چپکا ہے تن را شکن جزو نا جانو اے تبرو تبرائی تبرائی وقی جزو کنے تبرائی وي دروازه اول بیا به وش شیخ رازی دروازه اول ازی دروازه اول ور شیلر شی دروازه اول لاند کو شی دروازه اول شنو کو شکن استا پس تبو کرم ورچا ادی زنه تو درو کن دی زنم دروازه لگی و دی خم بود بودی به تو بود آو را کرده بود آو لگی بود دا امو برا تر خلاصه شو بره بیا برا برا نکه سامی شیفو رازه چیزو دایناسور مغاده دایناسور از کوانت وارگه اوره دروازه و زب درشم استار نیا دکپس دروازه بوقولم لکسما استار نیا دکپس دروازه ما جو بوقولم آچه اگه دروازه میووش تبیا بذار ما داده اینو سور بار تراو جو استا پنجا کی بنا نوشی خا استار نباز بخیه من چی پدیو دروغ باوری ایووی خواهد و سر یوم من فطری که خا دایناسور دیسی رزان سر دنده ده غلق اول لوری سنسرو سنسری لگو بله چه کس را نزده شو روزا پسی زبا زبا پیمان سو کنیان تین میدی اول ده ده خبره سیده کنه ده درنیا خواله ملال چه پا برتوک بوله دزیو کیو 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 که پا دز بوله برتوک وشله که برتوک دیو لوشله و ده غزه پا چودره من پلی چاگه چودره من پلی ده اولی دو باس دایناسور بروزی ده ده خبره خو بلکل سیده ده خو دروغ ندهیلی نظر دیده نگی چشمه در کم چشمه نکو آقا یو چا یو لور که چشمه کوبرا چی با علیکم السلام کوبرا چی پی کوبرا چی ایگو کوبرا آو جون پوری ده یار جون پوری ده کاما جا جون تا جو که آو Help! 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 تو پا لوٹ پسی ورغلی شیخ مان تسا بتاو جانو ما خوکی تا یو یو ناک تای بس کسان را دو پختون خیال کوا
سموك اول اول بوختنا زد تزر لكل كارغو دانو تزر سموك موما دغش تزر آگا دوڑ کم سیٹ تاکس تے دا لوکیشن رازینو دل تاکس لپا سے گرزی کنو پڑھائینا او پا خواب ایرک گرزی رنیا پا دیو پس تی گرزی پڑھائینا سور نا گرزی آئی دیر آگے نوو نای کنو دا دمیچ دا کمنگو سرویس کنو ننیا دی کوسو دا کسی کو ممڑا کم کسو آج دا دے کنو دا لپاس گرزی نو دا میلا ستا دا مور خا پیرک وخیم سمان تا خط اقلنج قلنج راش راخی جوز دی ڈایناسور تا الو هغه پیټی یم کګه لګېدلې په هوا کې میشته ده پیټی یم کګه دره شوي نه هغه په هوا کې بل خاپېره کوم دلته سمې ګرین ما ده د امپورو ها دګیو په دغه کې Watch out. اخوار خپل کړکې ته ودرې د پښتن د بری نه وښ دې چې تر راځي ورګه څومره کوم چې موږ ځان له ګرین امو رول بیا ځکنه یا پتا مې نسته چې ګرین امو رول لکه کسان دي ته ګرین امو ته څه کې کنه ورګه نماز دې چمګه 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 شیخ ته دبل گاڑے راولا شیخ ته دبل گاڑے راولا دا شیڈ جی کی دبل گاڑے راولا مڑے او جے جو کندرا شے مسا کی وین لگا زورا زورا بڑولے کی جس نے ناسی آیا اللہ چڑے چڑے جو بڑولے کی اللہ اگلے پبرج گاڑے لڑ پبرج گاڑے لڑ نو لږه جام تمه دا غره ما زه تمه کښې شو انو بریج بلاک ته تاسو زه چې دغه نه کس زم نه غوږی چې زه څه شاله زیاده درځم په تاسو دا په پول نه ځي کنه نه یاري کوسو ته وای خو وای خو وای خو ته جاده غنډه لاندې جا دا ماخذي باندې هلو دا په سم ځو کې یار پختنه منډه واشه څنګه غوړ پختنه نه دا غن په کول لاغل له غاړې غاړې نه لاندې په شینې سر لاندې کړه دې بڑوا انسان او یا سر کلم نه لږه ځم او د بریج هغه سر ته کسانو منستي نشته بګو لاړه نه نه دې کوس دا بګو وس په دې ته سات لاړه بګو دا وس لاړه ها وس لاړه دا کړې دومره نه سم موږ غي په کلاره کلاره وجود ما دا ما ترې د بلنس ټینشن ما په یو شاټ پنه الله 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 پس کی مارا الله تاسو په دمره تر خبرې جو په کم طرف لاړ ها تا نه پاکشته کې ما ته و په دې دین مو سی لا غره سره کېشته مونږ ته نه وي نه دا بس تا خزه دا غړې د څور دې تا په بو کې جی سورې غو بو غواړې نو کوس پلیتین وسیا نه تا مونږ ته نه ترنګ وګي ترنګ وګي او تا ته ډیر مخې ته تل وای نو مونږ په بیا شاته راغلیو وای لام بودی وځ ته بیا راوخې جو درو لم اورا ولا شیخ مخ شو زکور در کوم څه اورا کنه
نشا مانا كسان وتي رازو جان بيس وكم نو دري غادا تو باقي سيكا باقي كي تيل شتي اه ورا كلا دمر غودان دي خا يا بڑوا پڑا اينا سور لڑا منگي دي سي بري خوتو كان سر تبقى لارا قرار رازم وقتنا استادين اشتاخا استادين اشتاخا با وصلا وصلا راشا چه قطلا بگی ولا لال شبا بختن بسي بختن بسي اه بختن ديناصور بو کی زنه مونږ ته سپتو مونږ ته سپتو بوختنه پنځه نو بوختنه لته خو یې راو سم په اندغه دا غول ونه لړی غواړی کس په سره کو شو ما وال وته الو څنګه سره شو انا راشه بغي من النوت راه خيزا او لا علو بغي سواك راه خيزا انا وعلو فريدا هغه دي لاندي کسان دي پډاینا سور باندې مګر جا وړو کې ډاینا سور از وسره ما د ستار تر ورو از وې ما زه یوازې لاړې و کوی خو زمانه باندې ګورې ښا نو ته نه راخې جنو وګړې کې ته نه ګرځې ته لک ټټ شنه څه چې دروخې جما یو په خپل کې هغه ستره خبرې نیا دی پسته ده غزه کتا ده کنه کم زه ده ما بده غن کی ده دې رښتا ده نمبر می ډیمیج کو دې تو اے ڈبلیو ایم نشان یا یا اگر اے واچ اؤٹ واچ اؤٹ مو کو کا تشه کا شیخا مادر نه پینش کی کټوم راځه دلته دیوې برا څه کوی دا لک ټچ کوي کنه مالک ټچ کنه دا څنګه خزر رستا یارا کټ راځه کله کنه راځي نه پیږه دا یې سور دینه پلو مل دا یې سور ته ته وینې ته دا یې سور باندې لباس راځه دا یې سور زمانہ دا یې څنګه ډایرکټ ته لوټ په پر دې ڈائنوسور بندر پاس آ گیا یار ماں ہونے والے انسان ہے مڑ شو کر دے چمڑ دغه ستو په ټینګونه راغستیو ارته شیخه ما بوګاټي ولاړه ده مړه داسي ما ست په دخلې ده جان وره پدره کوته وسو دا کجو ته قسم خمو دا خو پښو خو ګرځي شیخه ست اجازه ته پښکم ها ورځه خو بس رستر په وخت نه راکې جبر باندې ته راکې جسمه سره سره بتن باندې کراځي نه باندې تر وکه کوم جنتر سره پایو کی راو کی دا دا کی مو فقط تلا کې ګلیچ شي وای دا ګرو نه پنه بیلو تخته ګرنم نه بیلو
لا بيشورة تشاري، لا بيشورة تشاري، لا بيشورة شو دم كوني ده ورستا بشانتي اغدر ديناصور باندې کسور روان دي شاته تا تا کرتو خط کم کرتو خط کم کرتو ده مارک پینه لگی خو ما ز استاد در خو روبوت شته روبوت زمون د مخ ته ولې کنه چې کسان کم زیدی ور روان نه ما پښور روان کنه اول ما سره روبوت سم ما په توسم سم د خراب ها دا پیشو ستا دی آلا تا دا نیا کست او مازا یا ایسی دی پارا دو خواه سر کل بوری زمون سر خواه کی بوری سر خواه رازا جو چو بیاز ولی اینو چی چل لی سوک دی غی او بکی سفا دی بکی سفا دی ریزا بلا شا دا خواه دیست بلا که یو شاید نگیده نه یو شاید نیش شده یا پتی بوتا مو یو شاید نگیده نه سمو ما تخوج دغه څه دغه کوم یو شارټ به ډاری پښته خبرې پښتنه 1 اچ پی دی 1 اچ پی دی یو شارټ په خلق مضبوط کړل ډاری پښتنه پښتنه د په خبرو په سمزه دا کوی یا شاټ راکسه دا یا شاټ راکسه نه نه دې کوس ته لګ ما ته پرې دی را ته مل چوچو خلک څنګه نه نه نو که شاټ راکسه په کسان تر نه هغه پسته پورې ریچ باندې 1 اچ پی دی زم روبوت چالو زرا زم ازه ما ته پرې دی ته حد دې کړه ایو ها دې کله مارک نه دیږي نو دا شی غو دم ورو ګرځي مې دا کار نه څه پس پرې نه وسه نن دا غربور کاری تاسو آو او کاری ګرځوي لاندې کوسکا که شاتونه هغه د مرادي چې وښو ډیر شات راځي نه نه په دې شي کې د لاس و من په دې خر باندې را نه غره نه په دې شي کې د دار نه غه هاي انا کای درا که څنګه درا روان دي لګړې څنګه مخه نو مړه دا پښو ته زمانه وایې رې دې ما دراګه زما چانټي کو باندې تاسو ګورئ کارټونان ما څنګه وي شیخ تاسو ما کارټونان ما څنګه وي تاسو کم ځای کې کم ځای دی اې دی نه کم ځای په مخ باندې لګ دی خو راشه اې دی نو کارټونان ما څنګه وي کارټونان ما څنګه وي کارټونان ما څنګه وي باندې ما هلو شیخ و تعالم جو دی پښوی ورلو خو الا بيجو يا لوخو بغړ کې یوټیوب ما زه ټوبره دوه ته درته ما ايه ما دا هغه کو چر اپډیټ راغل له کونیګي لاندې به کېوست ډایناسور چې زیاده چل گئی یې کارټونر مکه کونه ورکه یو د دې اپډیټ نوم د دې رغړ پیدا دا هغه ته خو به کې نه وته لګ لګ تشاده شهره ټول پیچ شو الګانو په دې گیم کې راته چلو قاعده ډایناسور څنګه راوځي دې سوري الګانو 11 لایکونه پکار دي چا چې لایک نه کړل لایک وکړي 11 لایکونه پکار دي لایک اند فالو ګایز لایک اند فالو لایک اند فالو ګایز یلا ګایز فراوټ لایک اند فالو ګایز جلدی جلدی وینک الګان ټیک ټاک په دې براډ کې د غدرزي تاسو ورته د ټیک ټاک په دې براډ کې د پنکې منکې اواز درځي ولې اکاونټ لینک سره درکې ولې یو سی ولاله
يوش ولا توالي يوش يوش هنا كي كي بچ بندرهم واتلي ما هذا كده يوش ده يوش ده بارك وانا وركينه قرا يوش نشتي نسيو كي كوني مورغو خانا ده زماروري خبكي كم درباني ايه ايه يوش نون كان راح بري كون بولغو منك بس خلق غيم ايسا لك ده بصور ما سيدي خراب سيدي يا يا لك ده كون والغو ايدي وداو ده زمي دار كونه لما زبطه كونه لها في من دار بيعي كريو تنو والي اقسم دي جاسا دوستون دوسي لك سبورو زدا بورا ما اربعي كي اربعي كي 40 جوسي راكلا كنا باقا 40 جوسي با 40 جوسي كي مدفق ولا اوكلي شيخا با اولدادي والا ام جي 3 ام جي 3 با 40 جوسي كي ام جي 3 ابغريد هي 3 با 40 جوسي كي يو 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 عائشة بطن لك يوسف مان لك عائشة ميتري ترى جابك بس كلاري تو كم شبكا ده فوق فور عائشة 45 زي نا خالي دغسه نام او دغسه 45 يوسي كي 45 يوسي كي خا ماتا 45 يوسي كي خنا خو خير ماتا 340 يوسي كي قتل دانان ده زنگن ما دم بات مامبا مامبا رولي گوجي سا بیا کو ما نو پیک رولي گوجي مامبا ليول 1 مي ليول 2 ميم كلا شيخ ليول 2 ميم كلا جدري مي ليول 2 ميم كلا ما تر اولريڈی میٹیریل کھاتا ہو یا یا مال یوش والا خان خبر کی کہ بنگا گا چ اوپن اور کمرے دے خرچ سی جو خرچ ہوا تیسی وی خرچ کر ای ای پبری گیم جی 3 اور ما تا خدا سوٹم خطل زما سوٹو گرا شیخا 340 یوش زیاد ہم نہ نو پارا ملین کو گرما ما لو لو کی جوڑ و شیخا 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 وس یو لس لس یوز نور غور ما تماچه په دریو باندې د تماچه ما اپګریډ کو ما وره اول ما د اول یوز رولې بیا د نه پور نه تا ولې تا د جما ویلو تا د جما یوز پالتو مل کو تا یوز پالتو لګولې یوز تا پالتو نه لګولې تا ټول کونو نه له ولې تا ولې ولټن دا تا په دکړو سلام علیکم څنګه شیخ ادب اجاز وته ولې نبی وعلیکم سلام 10000 ولا درغه درغه نبی لز ولا لزر ولا درغه وعلیکم سلام ورګه صبر وکم امبا یو ولا ول جلی بیا کبیا ورانه هیت کو نه ده راغه نو لیو بک مزا قسم دې ماستر یو شو نه کړه دا زه ته کوله خلک سیریس فهم چې ماستر یو شو نه کړه اکاونټ مو نور کړای نو ور کوله کنه زما تر خپل اکاونټ شتي زما تر الحمدلله خپل اکاونټ شتي دې جنې مې سره الک شي شو ماس ورانه غره اوس راو درا دې درا دې چې اوه راو درا اوس راو درا اوس ما ځا خبر کوم ماده چې پنځه تا په دورا کې یو یو سیم کوم وګنه 1,99,999 وګنه نو په زما کوم سټای پوش ها د دې اکاونټ په دې دی رسو سره کړل شیخ دروغ ونه ها ته د ماستر ماده نه پوش ماده څنګه دا یا ته په دې په دې نه ځای ما نن مامبا نو په مامبا مې سره دوه دلې په پیانه نه کوي مامبا غله منډه شیخه مامبا له منډه پریا غستو مړه دی په 50000 روپیه مال راک او تاول ورکو 50000 او وسره نو وسره وسره نو بل بل راک اکبر علي واړي په مخه راک بدري راک ما نو یار دې اکبر علي سره د روپیه د کم ځین نه سه ولله ته دا وایا بل اکاونټ یار اول ورګه کې څه وړه د خامان نه اکاونټ غسته کنه
انا د حساب له ګروپ کې دلګ نه په 1 لک 15000 روپۍ وس وېچ نه مې راکو وس هغه ته وې 25000 روپۍ به دې کړو کوم وس واخلې ما درنه ماشاء الله سره له شته لوکا ما وې دس هو هغه استعمال نه کو کنه سبب وځي نو اوس مې استعمال کوم امبا چې سو نه مې استعمال کو نو دوه نه خو نه کې زیات نه زیات 15000 ته کټ کلا 10000 ته کټ کزا دا څه ده دا پلار نه پټای کنه دا پلار نه پټای دا عوام روپۍ دی روره او پلار یې څه کار کوي پلارو لارې زرګرون دې رسول نن پر راو دې زړه در زرګر دې او موږ دغه مو آ مړا 25000 څه دي په یو پلار وای دي لارې د دنیا شی والے رو د عوام روپۍ دې هغه ته یې موږ دې یا خو رو دې هم ځو دې دې فرا یو کو ستا یو کو سونا ما مټه کو کس راغه کس راغه شیخ راشه شیخا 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 دغه زه شاد دې چې ګارا یو شیخا ونه چ پیډه خپل کس ری ونه شیخا دلته پنځه کسان ناک دي شیخا دا ته څه گیم ګارا دغه سورا وزن پکې کوي الگان یو یو زل لایکو کہ یو یو زل لایکو کہ لایک شیئر کہ زل کو یو یو زل چرتا زو ہلو نا دقه ایونٹ ہے پس واو واپس ہاں واپس با ور راضا پانچ کسان میں شیخ اناک تھی ہو کا یو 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 کل نظر اتا پکے ملا دغه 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 ول د د دومره ما نک کو دغه پس پتری خجیز وے دومره مې وښ دومره دومره نه کو خو ډیمیج نشو کینه مړه کینه بابی یو کل شاټګن سره ده نه نه کنه ها یو په درې کلی سوټ راغست دی ماته درې کسان په تماچه وشت دی دوه کسان په پروټیکشن دی دا کی ما چې دا پر خدا سه وکړه انیموټ دی الونا دغه ته لاټ شو ټی ډی کیم ته بس ته ماشه بند درې کا سره 50 کول وړي چې خو هیلپ و ناره کو شیخه مونږ درالو ځان کور کا شیخه بس 5 کیلو نه ځان کور کا مونږ درالو کنه 5 کیلو لیکل دی او اوس په ځان نه پويږي 5 کیلو نه کړل دی الله ایزا ز ز په ماګه سیم ما ځان لګه سیم کو هغه ته بالکل دې دراز تو ہوتا تو بالکل نہ سڑی جو ہے نا خزے نہ خزے نہ تھا وہ تب کی خبر ہی مکو کنا پس تل لگ گیا من نہ خزے تو خود رازوں نہ معلوم دی دا خوب خبر کی یارا جی تو سنے نہ کر متا تا ان سا تو کڑے کر متا تو جی تو کہتا دو ان ما ہو سے دی ارے کہ لو نہ خبر برکت دم دم روای به کې روای دې څنګه پاره خو یې سه سه خو دې په هغه شی باندې بار کوز دې ونه کوم صحیح سره یې خبره کوي امور غنه زه په ویه چې زو استعمال دا ډاینا چې را کوشم څنګه جا ډاینا سور را وتر باندې خپکی خو تا نا کوم څه نه شي ډاینا سور ڈائنوسور پتے کوٹہ بلا پاسا کوزی کے شیخ را ڈائنوسور پ کوٹہ لا پاسا او دغه به بر نټونه دی نټونه بوله سسته ڈائنوسور نه نټونه سسته خبر او جی گل سردار خان وعلیکم السلام گل سردار سے الکان یو یو زل لایک دباو کئ دباو کئ یو یو زل لایک بابی خو تکړه شو ته شیخا بابی سو کوړلی هر پناشته کی بھائی سو پڑھ دی دے رما سلام نو پچھو نے پا نار اور کون کے نار سلام نار اے گئے مناز نے ناشتے نہ بعد غائے خدای بندا ان پر نار دم مزہ کی ان بڑے بڑے کے کھیڑ چلی گیا یلو دا کدا ایلو نا دار اتے تے پڑھائی نہ ازلا لاڑا کلا جلا لاڑا ازلا لاڑا بابی لاڑا بابی کم سے بابی کم ځای دی بابی نو بیبی وایا ته بیبی وایا
بابي دي لاړه اوري بابي مي لاړه اره زما بابي لاړه بابي مي لاړه زما بابي لاړه بابي لاړه شيخ برا نه چا خورا کوشه کنه را کوشه دغه شیشه ته ده ايده ده ده هو شيخ تا ګورا ور ټوب کده مخامخ شي تور ټوب کا بابی پغم کے بھیا جم سرو پیلو جگہ د بابی پغم کے بھیا جم لڑ چلونا مونگا پہ خوری والا ٹورنمنٹ ہے خیرانے گیم دینو بس بیا رازو خا جی ٹک تا ورشا ورشا خا ورشا لا ماتی زار کی اکبری دائی کون رستے گور دائی کون کیا رستے سم اکبر علی تو ہوئی مگا ہوئی ایلون پل خرسے دے ایلون دا پسو علی دو آگے میں جو ایلون پل خرسے ہوئی ولے ایم جی 3 پہ کیم رہو تھا پدی کی دے 110000 روپے سے دیا رہا سو زارہ سے وہ دما دما کو دے بھائی ٹائم میں کوئی ماں کون لے ڈی دی مطلب پلان میں رپٹ کیا خاص کرنا اگا جس سے خلق ہو گئے اگا جس میں خلق ہو گئے او دکان او دے بس رو دا کہ وہ رو رکھو جدا کو تے مت خرچ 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 کیو بدری بزر کا شکر ڈگ دکان دے سب تو دی اکبر علی سر اب میں مشتی بل کر کے میں پوزر آئی پور آئی فون 14 پرو میکس 3,05,000 روپے اور کنا پر وسیڈیا خا 1,05 کراوے سی بہت لا پاتی او نندر کو زمانہ وہی گئی 3,05,000 روپے بنے آئی فون خرچ کر لے 14 پرو میکس خلونه شو د اکبر علی ډيري دي برالي ډيري دي او 14 پرو مې ځو شوې د ام 2 اثر ده وي دا مو یو خرصوم او اکاونټ له ور ام 2 چې خرصوم نه زما د اکاونټ ته کنه به حاصلې اولی د سیزن 4 نه بالکل مکس رول پاس ته دا ایپیډ به کرول مې د ام 2 چپ تاله مال دې ماشین درځم پسې کې پدې ائی ډی کې او ولې نه دا ته و ام 2 په سودا ام 2 په 4-5 لک روپے دی و په 2 لک 50 دا غس ته نو بس ودی کې غس کین مړ ام 2 دونه ګران نه دی ام 2 د خو د دې سیټی سنټر ته زمت اوس په دل بالکل ډبي پیک ریټ راولم وا اکبر علی تا زره مې په نشته ته ځا خاطر کی ائی ډی دې ډیره بیکار غس ته ځه حرام مال له بمبړانو کول نہ ٹول کی ٹول روم جوڑ کا ست خان رورا گیم نن اپڈیٹ را گل لے کنا خلق تلا نہ دے معلوم سمجھ رہے نو چکل خلق کو اپڈیٹ کو من جوڑ کلے مو روم خو سوک وت نہ رات زکہ خلق گیم نو اپڈیٹ زڑ کیا ان کو گیم اپڈیٹ شو کنا بیا بدا خلق رانا نو جی وعلیکم السلام عمران خان نہ لگا دخ پولے پاڑو شیخ نہ دیم جی 3 دیم جی 3 چرا تے دسی رو خود کنے یار والله اے مڑا ولا دی لی کاپٹر لو لے ہاں او ولے سی میں آئی وان مائی لاسٹ میچ زن لے یو سی اگے تو مگر یہ تو ملے را دکو آجا پن سر 15 20 سنے نے سب کلا رکھے ہیں تب چلے تے 15 20 مگر اگے 2 لاکھ کو تو اپنا اکاؤنٹ میں دا خو ما وخت ګور تا دا ما و کنه 50 درهم صحیح دا هغه باندې مې یو چې واغستا نو رایل پاس مې پی پرچیز کو رایل پاس مې پی پرچیز کو ٹھیک تا بھائی جو بھائی کیا یو سی در ا یو جو واپس راکلا نو ځان لمه به دا غو کولاو کلو په 200 باندې لست کولا وی کیا کریټونه کنه او نو تقریبا 26 کو سو کریټونه مې کولاو کړو چب بھی سم نو ما خیال لگا سو اکتال اسکریٹو نو نو باغی کی دو دا غرا دری دا غرا کلو دا ڈائیمنڈ صحیح دا دری ڈائیمنڈ پاغا کرا کلو پا دری ہو کی پاغا یو سی کی
یو ڈائمنڈ پاتې شو په څلورو ڈائمنډو باندې دغه میلوي گیم جی 3 نه چوس لیول څنګه 43 شو نو 40 یو سی مال نور راکړه دا لیول 43 شو کدا دغه ار پی 43 شو 40 یو سی چې راکړه دوه کرټونه مینور کول او کلچ دوه می کول او کلو په یو کیراله ڈائمنڈ نه چ اکبر علی په درې لکه غواړي شیخ په څنګه نو کولی نه بچا لکه زادي خو شیخ خلک راځو خو هلا ده مورا جامي وغه ما كتله راتله ما مړه كتله راتله ما كتله مړه ځه كتله راتله ما دی خو شيغه تا به ما د خپل کې ډراپ کړو غوا بچا ما نه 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 تا به خپل کې ډراپ کړو نه ما سره هیر لو ما ته هغه كتله لاړشه زما در مې لزه دغه مونږ نشم کوم ار پی سو شو حاجی خایز خبره نه دیس خبره از مړ په بل سیزن کې مونږ ډاری کا خلو غرب ته پاس سوخلی هم ډاری کې سو کو مړ بل سیزن کې غیب نه دا لن شو خو ځم خیل دې شي شروع ال پاس په 1900 یو سی ده په 1920 کې به سو یو سی ده مغایا چولو اون نسو یو سی چی شیخ شیخ زنده باد شیخ اون نسو یو سی چی شیخ ده مالا اما معمولی خبر گا رازه ایونتا جو ایونتا با کچه که ایونتا جو ایونتا لگه دوڑی ایونتا بل ایونتا تا پلا را معلوم ده دا تیر نشو نانو شیخ تا سبازه پا ماز پسی چنګ نه نه ایونټا زو درا کوس کړم په چنګ کې د دې اوس خیال نه ماته ته ونی چې ایونټا لاړ بشو زو جوړه غره ور کنه دا اوس ګوره دا اوس ځل باندې ګوري قسم دې بس کم نو ما ګره چې چنګ دا او د کوم کسان باندې ما په دوه خبرې چې ته کړې ته خبر وانه ورې دا اوس ځان په سخ خلاص وو میکس اسما دې سګ لامیان پرن کړی دا شیخه ګړې رول راځه دلته انسان دې صبر وکړ بر باندې مله یو زیرا له بابي کسان شیخه ډېر ښه دي اوکین پران دي لوکیشن واچ اوت واچ اوت اولا رسکا ما دیو میتی نا کل لے مڑا دو تنو کیو دیرا ٹو پلو را بانی بابی تا کم تا کی نما سر دیو بل لے ستا دا نیاغ ایک پس تے
دا سغندې مړا او یوازې ځان له ګیم کې وای نه کو او وای ونه وشو شیخ سره ځان بد وکسان دي مې چې دې اواز ول نه کوي کونه ول ورکه خو بس پینش کوي کنه نیرو د نت په بس کوزا الله بس کوزا بس الله خزي مې اوس بیا ګرنه خزي دا ولا ان بوکس چکو خا ان بوکس ان بوکس په چکو ان بوکس نوبا ون ورسز ون تراشه چې نوب درته وینو کمپټیشن ختم ته پرو از نوب يم یو وینو لوس اوکی بیبی شیخ ریډی کا شیخا ماو ماز به راځه یا نه کوم موږ ون ورته وسره موږ راځو بو کنه ما بس جوړ کا زه تاو ما شوي زه یوازې شوم زه ام دوپور نه ام پور ولې ام دوپور ولې ام دوپور ټوپور خو تو کوي اسی ام ټوپور خو چې تو کوي سکی راکړه Team match, let's go. Slide da kam zaina bandi ki. The blue team has scored for the first time. څنګه مې دا پنځه کومبو مې بي څنګه وکړه لکه منه یې کنه هیڅ ځان لسی پرتوک جوړی کنه سیټ ټکی مې وره ایو الک ته دیبن کم ده په مور کلا سو مدرې گئی پلیز مال ریپلای راکټس پټان سی بولې نه په قربان بیگ ریسپیکټ ستا د پاره جان انا کیم فراندې ولې ستاره نه په کوس کینه نه وتم چوزم Now I understand. Expired! Reloading! Ana! Bhaiya ji! Bhaiya ji! Tapak paski ji!
الا كيمبر الا كيمبر غاندو كيمبر الا يا زعما خدا يا زعما دي توبي دزي ناس دسي نداتو جداتو تو كونتينر نشات انا تي زرا تم كي نمبر ايك لوغري جاي ده يلا اون اس بي بس ابو بس دم ندرو زم بارته زبم دقه شنت خوله دغه ته کوم طریقه وين سبير ماذا لودي بروا لودي لودي اب زاد دم كامبين كوما صفر تيكو كوري والله نيدونا ميدونا ولي غلامي غلامي شيخ غلامي نو مرسي مرد لا يا غد لا يا غد يا غد سمنا جقولك اللوري اي یګو خا دیو یو به دیو تر پر بل بل طرف ګوري انا ولا شيخه لودا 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 بياجي بياجي اي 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 الو بچ يا مزرعه لا تخطا لا لا تخطا
دا دو گیم گئی دا دو گیم دے دیکھا دے وسرا کے پٹ شو ولا مینے ولا مینے بابی تو تو کیمپنگ ہے بابی دا شے مکو کنا بابی بابی تو کو پٹا ولا رہے ہیں دا شے مکو کنا کلنگ سپری بابی لے جو پس تو کو بابی پٹا جو شیخ رہا ہے دا وینه دا وینه تاسو کیمپینګ کوئ کنه کیمپینګ دې څه خونې کیږي وینه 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 یو یو ځه پټ چته بل بل ځه قسم دې ته وینه تا وینه کوری پټ شي یو ری یو بل لا کور ورکی بیا جی تا ہو جتے ہو گئے تا ہو جتے یو ہادی را جاتے چھو دی گئے نگن پورے دے پر تو غاق پورے دے چپتا دے والی یو ہادی دا اللے یو ہادی دا اللے دا ٹوپک دو طرف تڑے جی نے کہی کہنا دا کوئی طرف تڑے جی کہی پورا مونگے گٹھا لے رے خدے کر لی ای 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 ریڈ ٹیم وکٹری ولامی ولامی اوری اله ته یو بل نه کل پټ کل دے شیخ نے 11 سے شو دی او دا بل نه اتا سے شو دی تا جی نے یہ اصف نے جی نے یو بل کل نه پټ کر لے دیو بالا دیو بل کل پټ کیو بیا وے وے دا چل ہا چل لے اٹھا ہو گیا رہا انیس کل دو دے یو بلا پٹ کر لے انیس اب بھی صدرہ و ایٹی لڑا میچ تا صدرہ ترہ شا تو چی تریس چا و ایٹی ہے گنا اسی کھنا ٹی اے چڑا گانو انیس کل یو دے یو بلا پٹ کر لے انیس کل یو دے یو بلا پٹ کر لے انیس انیس زما جان علی ستا جان څنګه توه ما جا الا شیخ شیخ دې چې کړې توه ما جا توه ما جا او تنا زم د سفر نه وای پات ځاله کې کین و چر کوئی غلط وایلو نه انیس کلو دے او بلا پٹ کر لے انیس ہے لگا دا انصاف تے انیس کلو ول دے لرائیو سو ول ول دے لرائیو سو تے بیادا مجرر مگتا سے اجماز لگن بل بل کے رازا بکمن اگلی زوری راشا بل وقت نا ٹیم نا وقت دے ززم یارا نظم روٹے کرا مگا بکی رازم ٹک ٹاک تا ٹک ٹاک لائے بکی کب دے سپر گری زوری راشا صحیح را چوزم آف لائن کے گم سپرے کے خود ماز زور دے دے کہ خود دے ٹنگ دے با سپرے کے زور نشتے ہم انگی شٹنگ گے دے ماز ماز زمان زڑ گے دے اچھا اچھا ہے ترہ چھوڑی خبری ما ماز بس یارانا دو زمان گے یارانا دو اندر لکا بجی روم کی زمان سنگی یارانا دے پر روم کے خستہ سے پر روم کے خستہ فروم کے غستا سے چھے کم یارانا دا خدا بندنو ایو اللہ تا معلوم ہے دا چھے دیکھا ٹوکے جائے کم یارانا کوئی شیخ خنور مگا ایسا سر دا ام جی ترشتی شیخ رومی بیدل لے شیخ ایسا سر دا ام جی ترشتی رومی بیدل لے بہت بانے کئی ام جی ترم جی ترم ما دا سنڈے بہت بانے کئی ما دا بگا ام جی ترم سنڈے ام جی ترشتی ام جی ترشتی ام جی ترم بہت سب وقت زه بلال ته مې شو کوم چې نما کوم بل لاړو دا ګرم ورته موسته
پیدا چې کوی نه دا چې پول میک شیاره والله ودرګه خی یو دوا یو او دوا درې درې او درې شپږ شپږ میټیریل نور وشي کنه دا به ما میکس کړی دا خیر اپا میٹیریلو کی ٹیم نلے کی مڑا دلتا آسی ماغا دغا والا کریٹ شٹیل امرا ایمپورو میمپورو والا کریٹ شٹیل یو پیک چوگوا مکن یو پیک اے یو پیک چوگوا مدار ٹول کنو نرا سری دی خیال کوا شیخا خیال کوا پا امیگریشن من امیگریشن ندی چوت نکی اے اے امیگریشن ندی چوت نکی تبا پا امیگریشن نوڑی نو گپ شپ پورو ان شاء اللہ سبا میں ملے گو گپ شپ پلگو دا غفور مال اجازت ٹیک کیئر اللہ حافظ بائے بائے دا اللہ فاما